بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم واخمو بخير ننسي شم بعد مرغم يا جدي شلما ودر امان جنوري مياشت لسمانی تا شام شادو تاسو دلس وجو خبری ټول غوري په دې خبری ټول کیمو د هیواد سیمه نړۍ له مهمو پیښو خبرو په سر کېم د نن ورځې د سو مهم خبرونو سره یونما د ډالري کڅوړ په اړه وضاحت ورکړی. رالیږل شوې پیسې د ملګرو ملتونو اړوندو ادارو د لګښتونو او د بشري مرستو لپاره دي. د ښځو له کار پرته فعالیت نشي کولی. د ناروې کډوالو کمیټې افغانستان کې خپل کار مشروط کړ. سلګونه نور افغانان اوس هم بندیان دي. د پاکستان له زندانونو آزاد شوي کډوال سخت شکنجه شوي. او د یوکران جګړه کې تر دې دمه د نږدې 1,200,000 روسي سرتیري وژل شوي دي. ښه راغلاست بشپړ خبرونو ته. پوهنې وزارت په منصوب خپور شوي و مکتوب کې له شپږم ټولګي ښکته د ښوونځیو پرانیستلو پرېکړه شوې. دغه مکتوب چې په ټولنیزو رسنیو کې لاس په لاس کېږي له لومړي تر شپږم ټولګي نجونو ته پکې ښوونځیو ته د تګ اجازه ورکړل شوې ده. یاد مکتوب دغه راز ولایتي مسؤلینو ته امر شوی چې له شپږم ټولګي ښکته نجونو پر مخ د ښوونځیو دروازې پرانیزي او کورسونو کې هم خپلو زده کړو ته ادامه ورکړي. تر اوسه اسلامي امارات رسماً د دې مکتوب په اړه څه نه دي ویلي. پوهنې وزارت ته منصوب دغه مکتوب داسې مال صادر شوی چې د هیواد په څو محدودو شمېر ګرمسیر ولایتونو کې په ټول هیواد کې د ژمي درې میاشتې ښوونځي رخصت دي. ناروې کډوالو شورا پلان لري چې په روان کال کې د 1,000,000 افغانانو سره مرسته وکړي. یان انګلند پرون ماښام په یوه ټویټ کې ویلي چې دوی په دې شرط بیرته د خیریه ښېګڼې چارې پیلوي چې اسلامي امارات د دوی ښځینه کارکوونکو ته کار اجازه ورکړي. انګلند پرون خبر ورکړی و چې که د نادولتي موسسو د ښځینه کارکوونکو د کار بندي سره دوام ورکړي 5,000,000 کسان به له قحطۍ سره مخ شي. یان دغه راز ویلي چې دوی پرته د ښځینه کارکوونکو له کار خپلو فعالیتونو ته دوام نشي ورکولی او که دغه پرېکړه غځېږي 5,000,000 ماشومان به له زده کړو بې برخې شي. افغانستان ته د یو شمېر اسلامي ودونو دیني عالمان راغلي. پلاوي کابل کې دي او له لوړپوړو چارواکو سره یې کتلي دي. دغه پلاوي د ریاست الوزرا اداري مرسل مولوي عبدالسلام حنفي د مصر، سودان، لیبیا او فلسطین ودونو له دیني عالمانو سره لیدنه کړې. په دې لیدنه کې یادو علماو اعلان شوې عمومي بښنه ستایلې او ویلي دي چې عمومي عفوه په افغانستان کې د زرګونو کسانو د ژوند د ژغورنې او په ټوله نړۍ کې د مسلمان امت د خوښۍ لامل شوې ده. د مصر، سودان، لیبیا او فلسطین هیوادونو دغو دیني مانو تر دې وړاندې د اسلامي امارات نورو لوړپوړو چارواکو سره هم کتنې درلودې. د اسلامي امارات وین په کابل کې د چین له سفیر وانګ یو سره لیدلې دي. په دغه کتنه کې چې تېره ورځ ناوخته ترسره شوې دواړو خواوو په کابل کې د بیجنګ ترمنځ د اړیکو په پیاوړتیا او نورو مهمو مسایلو بحثونه کړي دي. سبیح الله مجاهد ویلي ناسته کې د دواړو لورو ترمنځ په پیاوړو ډیپلوماټیکو او اقتصادي اړیکو پر سر بحث وشو. مجاهد په افغانستان کې د پانګونې لپاره د چین د هڅو خبره هم کړې ده. بل لور ته وانګ یو هم ژمنه کړې چې له افغانستان سره به په اقتصادي او سیاسي برخو کې همکاري ته دوام ورکوي. د ریاست الوزرا دفتر رئیس د توریستي شرکتونو ټولنې مشر او غړو سره وکتل. ډاکټر ملا عبدالواسی د توریستي شرکتونو ټولنې رئیس او غړو او د حج او عمرې مسؤلینو دولتي ادارو استا سره په ار کې کتلی دي. په دې کتنه کې د توریستي شرکتونو ټولنې رئیس حسن زی منګل د متعددو جوازونو ورکړې د حج او عمرې په چارو کې د متحدو ادارو دخلات موجوده بیوکراسي د حج او عمرې پروسه کې د شفافیت رامنځته کول او د مالیاتي فرار مخنیوي په اړه خپلې ستونزې او وړاندیزونه کړي دي. د ریاست الوزرا د دفتر رئیس له خصوصي سکتور سره د دې ډول کتنو موخه د اسلامي امارات او خصوصي سکتور ترمنځ د اړیکو پیاوړتیا ستونزو ته لاسرسی او د غوره کاري فضا رامنځته کول وبلل. نوموړي زیاته کړه چې د یو منظم چوکاټ له لارې به شته ستونزو ته ګډه حل لاره ولټول شي تر څو متعمرین او سیاحینو ته لا ډېرې اسانتیاوې برابرې شي.
د نیمروز یو شمیر سوداګرو د مالیاتي جرمونو د معافیت په اړه د اسلامي امارات وروستی اقدام ستایلی دی. د نیمروز د سوداګرو پانګونې خونې مسؤلین وایي چې په دغه ولایت کې سوداګر له مالیاتي جرمونو څخه د معافیت په تړاو خوښ دي. سوداګرو ویلي د مالیې له جرمونو څخه معافیت سوداګرو ته فرصت برابروي چې د خپل مالي اسناد بشپړ او پانګونه وکړي. سوداګرۍ او پانګونې خونې ډاډ ښودلی چې د اسلامي امارات په دې اقدام سره سوداګر کولی شي د هېواد د اقتصاد په وده کې اساسي رول ولوبوي. د نیمروز د سوداګرۍ او پانګونې خونې د عمل مدیریت نجیب الله خاشرودی ویلي چې د مالیاتي جرمونو له معافیت وړاندې یو شمېر ملي سوداګر له ګڼو ستونزو سره مخ و. شاوخوا درې اونۍ وړاندې د رئیس الوزرا اقتصادي مرستیال ملا عبدالغني برادر اخوند په کابل کې د یو لړ مراسمو په ترڅ کې د مالیاتي جرمونو د معافیت اعلان وکړ. ملګرو ملتونو افغانستان ته د نغدي پیسو د لیږد مرستو د دغو پیسو د لګولو په اړه وضاحت ورکړی دی. د ملګرو ملتونو استازولۍ یونما ویلي چې افغانستان ته د ملګرو ملتونو لخوا د پیسو لیږد د ملګرو ملتونو د ادارو د مصرف لپاره دی. یونما ویلي افغانستان ته ټولې انتقال شوې پیسې د افغانستان یوه خصوصي بانک کې ساتل کیږي او افغانستان بانک یې ساتلو کې ونډه نه لري. سربیره پر دې یونما ویلي چې له دې پیسو واکمن طالب مشرانو ته هیڅ نغدي پیسې نه ورکول کیږي. دا ټولې مرستې وروسته د ملګرو ملتونو ادارو او همدارنګه په افغانستان کې لږ شمېر منل شوي او ارزول شوي بشردوستانه شریکانو ته په مستقیم ډول ویشل شوي دي. افغانستان ته د بشري مرستو په نوم نغدو پیسو کڅوړو په اړه بالاخره ملګرو ملتونو وضاحت ورکړ. د ملګرو ملتونو استازولۍ یونما ویلي چې د 2020 کال اګست میاشت څخه تر دې دمه چې کومې پیسې په نغدي توګه راغلي ټول د ملګرو ملتونو په اډانه کې بوختو ادارو ته ورکول شوي. یونما د نغدي انتقال په اړه ویلي چې د جمهوریت د سقوط سره بانکي سکتور زیانمن شو او د همدې له امله افغانستان ته دغه پیسې په کڅوړو کې فزیکي انتقال کړي. د نغدو پیسو د لیږد دغه میکانیزم په افغانستان کې د یونیسف، UNHCR, WFP, Women UN, OCHA, UN Habitat, WHO, FAO, IOM او نورو په ګډون چې د خپلو عملیاتي پروژو او لومړیتوبونو سره سم لګښتونه تنظیموي د ملګرو ملتونو لخوا څه باندې 25 میلیونه افغانانو ته د ژوند ژغورونکو مرستو د رسولو په برخه کې اړین ثابت شوی. افغانستان ته د ملګرو ملتونو او منل شویو همکارانو د کارونې لپاره راوړل کیدونکي نغدي پیسې د ملګرو ملتونو د مالي قواعدو او پروسو سره سم په دقت سره څارل شوي، پلټل شوي، څېړل شوي او ارزول شوي دي. یونما ویلی افغانستان ته ټول انتقال شوی پیسې د افغانستان یو خصوصي بانک کې ساتل کیږي. افغانستان بانک کې ساتلو کې ونډه نه لري. سربیره پر دې یونما ویلي چې له دې پیسو واکمن طالبو مشرانو ته هیڅ نغدي پیسې نه دي ورکول شوي. یونما زیاتوي دا ټولې مرستې وروسته د ملګرو ملتونو ادارو او همدارنګه په افغانستان کې لږ شمېر منل شوو او ارزول شوو بشردوستانه شریکانو ته په مستقیم ډول ویشل شوي دي. په افغانستان کې د ملګرو ملتونو لپاره د نورو نغدو پیسو د لیږد اړتیا په ډیرو فکتورونو پورې اړه لري او یوازې په دې پورې نه ده محدوده چې آیا بانکي سکتور په کافي اندازه پیاوړی دی تر څو بانکي انتقالات ترسره او د ملګرو ملتونو د سازمانونو مالي اړتیاوې پوره کړي تر څو هغوی خپلې چارې ترسره کړي. ملګرو ملتونو مرستندوی استازولۍ یونما د معلوماتو له مخې چې د 2020 کال اګست میاشت څخه تر دې دمه افغانستان ته 1.3 میلیارد ډالر انتقال کړي چې ټول د ملګرو ملتونو همکارانو یې د خپلو کارونو تر سره کولو لپاره لګولي. یونما ویلي چې د دې پیسو لیږد د ملګرو ملتونو په اډانه کې ادارو کار او پروګرام پورې اړه لري. که د ښکېلو ادارو فعالیت افغانستان کې محدود او کم شي دغه پیسې به هم کمې شي. وړاندې له دې داسې ادعاوې کېدی چې د بشري مرستو په نوم میلیونه ډالري کڅوړې د مرستندویو ادارو تر څنګ افغانستان بانک ته هم ورکول کېدې. خو د اوږد انتظار وروسته ملګرو ملتونو د دغه پیسو په اړه معلومات شریک کړل. یونما ویلي چې د ملګرو ملتونو لپاره د نغدو پیسو د راوړلو اوسنی بهیر د بسپنه ورکوونکو بسپنو د یقیني کولو تر ټولو ممکنه وسیله ده چې کولی شي په چټکۍ سره هغه میلیونونه افغان نارینه، ښځو او ماشومانو ته ورسیږي چې په بیړني توګه مرستو ته اړتیا لري. د کډوالو لپاره د ناروې کمیټې د خپلو فعالیتونو په ټاکنی کېدو اندېښنه څرګنده کړې ده. د یادې کمیټې رئیس د کډوالو راستنېدونکو چارو سرپرست وزیر سره د داخلي بېځایه شوو او اړمنو کورنۍ پر وضعیت خبرې کړې دي. نوموړي ویل چې دوی د ښځینه کارکوونکو د کار بندیز له امله نشي کولی خپلو فعالیتونو ته ادامه ورکړي. د کډوال وزارت مسؤلینو بیا غوښتنه کړې چې افغانستان سره د بشري مرستې نه سیاسي کوي. د کډوالو لپاره د ناروې کمیټې یا این آر سی عمومي رئیس یان انګلینډ د کډوالو او رستنیدونکو چارو وزارت سرپرست خلیل رحمان حقانی سره د کډوالو پر وضعیت، مرستو او نورو مسایلو خبرې کړې دي. د ناروې کمیټې مشر په یوه ټویټ کې ویلي چې دوی د ښځینه کارکوونکو څخه پرته نشي کولی چې له خپلو بشري مرستو او فعالیتونو ته دوام ورکړي.
ټول افغانستان کې زموږ دفترونه خالی او کارونه مو په ټپه درېدلي دي. له دواړو ښځینه او نارینه کارمندانو پرته موږ نشو کولای خپل مهم او اړین فعالیتونه بیا پیل کړو، او له ښځینه کارکوونکو پرته موږ له ښځو او ماشومانو سره مرستې هم نشو کولای. د کډوالو لپاره د ناروې شورا د کالیو، سفر او کارځای په ګډون ټولو افغان کلتوري ارزښتونو ته درناوی لري. شنن کی بیا د یاد پلاوی لیدنه د کډوالو د ستونزو د حل په تړاو مهمه ګڼي او غوښتنه لري چې د کډوالو د ستونزو حل د داخلي بیزایا شیو سره د مرستو پر سوالو او اړوند برخو کې د همکاري زیاته شي. نو دوی د خپل اندېښنه خودلې ده چې کچیرې ښځو ته د کار او د زده کړو زمینه مساعده نه کړي، په هغه صورت کې به دوی خپلې مرستې وځنډوي. نو په دې طرز کې خو ټول هیوادوال په دې پوهیږي او نړۍ هم په دې پوهیږي چې افغانستان ولس سخته اړتیا لري دغو مرستو ته. ناروې کمیټې په تېرو شپږو میاشتو کې له 1500 سره داخلي بېځایه شویو سره خپلې مرستې ترسره کړې دي، او دغه کمیټې زیاته کړې چې دوی به د اسلامي او افغاني کلتور سره سم خپلې مرستې تر مستحقینو پورې ورسوي، او په پام کې لري چې په راتلونکو کې له 2000 افغانانو سره خپلې مرستې ترسره کړي. د پاکستان کراچۍ له زندانونو څخه سلګونه افغان بندیان په سپین بولدک هېواد ته راستانه شول. دا افغانان وایي چې د پاکستان په زندانونو کې ورسره شوي ظلمونه به په تاریخ کې هېر نه کړي. په راستنه شویو زندانیانو کې ښځې او ماشومان هم شته چې په کندهار کې ورته لومړنۍ روغتیایي اسانتیاوې برابرې شوي دي. د سپین بولدک د کډوالو چارو آمریت وایي چې له 1523 کډوالو له ډلې 300 راستنه شوي دي، او پاتې نور افغان آزاد شوي کډوال به په 2 ورځو کې هېواد ته راستنه شي. د پاکستان له زندانونو تازه آزاد شوي افغانان وایي هلته ورسره شوي ظلمونه به یې له تورو خاورو لاندې هم هېر نه شي. له آزادو شویو 1523 زندانیانو یې 300 د کندهار په سپین بولدک هېواد ته راستانه شوي دي. آزاد شوي افغانان وایي د پاکستان په زندانونو کې ورسره یوازې د تن جامې پرېښودل شوي دي. زندان کې داسې جای اچولي وو چې هغسې ولکه د تاسو له مخې د ایو چې د تاسو پای ولکه په هغه جای کې د عمر هغه وخت تېر کړه. نو دما پلار مونږ تقریبا دا یو میاشت پورې هلته وو. یو میاشت بعد پلار نه مې دماغونه وینې حرکت را وکړو چې زخته زیاته وینې تر لاړه. دوی ته مالې دا پلار مې په دغه دوی هلته دننه بوتو د دماغو کې پخته مخته تخته کړله، او تش شپې دی په ملته دننه کېنولو یو یو ګولۍ ورکوله، نورې کوم علاج یې ونه کړو. باندې به ولې غټ هسپتال ته غورتې پیسې لرې درته پیسې خو تاسو مونږ واخلې چې خو نه درو بیرته راوسې هلته اچولی. نو دا ډېرې یو خوشحالي ورځ به په مونږ باندې چې مونږ له دې جیله راووتلو راغلو. تقریبا ما سره ټوټل وې 1,15,000 روپۍ افغانۍ وې، او 2 موبایله وې. هغه هم واخیستل هلته په اف آی آر کې نه دي لیکلي. هغه کمې پیسې ته وې هغه ماته نه دي میلاوې شوي تر اوسه پورې، او جیل ته کله ولېږلو خالي ولېږلو. یو دغه 2 جوړه کالي وو دغه سره پرېښودلو. بس د کندهار ولایت د سپین بولدک ولسوالۍ د کډوالو او بیرته راستنېدونکو چارو امریت وایي له 1523 تنو یې 300 هېواد ته رارسېدلي، او پاتې کسان به په 2 ورځو کې خپل هېواد ته راستانه شي. د IOM موسې په همغږي سره چې هغه په همغږي سره بیا دې ته کوم کومکونه ورکړي. کچیرې یوازې انفرادي کسانی د هغه د پاره 3000 افغانۍ IOM ورکوي، او تاغې تر څنګ تر کندهار پورې په موټرانو کې انتقالوي. هلته په کندهار کې بیا د IOM موسې له طرف څخه دې ته خوراک ورکول کیږي. هلته دوی شپه کوي، د شپې مکمل ترتیب دې ته برابر وي، او نو بیا هغه 3000 افغانۍ ورکوي. هغه هم هغه کسانو ته ورکوي چې یوازې انفرادي کسانی فامیل نه ورسره، او د کوم کسانو سره چې فامیلي هغه هغه کیټ هم ورکوي کوم چې ریټرنیز یا مهاجرینو ته ورکول کیږي. په تازه راستنو شویو کډوالو کې ښځې او ماشومان هم شته. تازه راستنو شویو افغان کډوالو ته د کډوالو د عالي کمیشنرۍ، ولایتي چارواکو او سوداګرو په مرسته روغتیایي خدمتونه او نور امکانات هم برابر شوي دي. کډوالو سره د کندهار د ملي سوداګرو لخوا نقدي مرسته هم شوې. موږ اوس ځای مجلس جاران چې هغه موږ په ګروپ کې ویل چې دلته ماجر راغوښتي د مسافر د عمارت د سفارت په خوا سره راغوښتي دي هغه کومک په امداد باندې. نو موږ د جاران سره وویل چې د دې خلکو سره باید موږ امداد وکړو الله د رضا دپاره.
نو بیا موږ تقریبا د دې لپاره څلور لکه کارداري دا شپږ ونه لپاره سره کښېنستو څلور لکه کارداري د دې لپاره ماشومان سره ټولې کړې. پاکستان د بیلابیلو تورونو پر بنسټ په وروستیو کې زیات شمېر افغانان په خپلو زندانونو کې زنداني کړي وو. اسلامي امارت وایي دا بندیانې تازه په هڅو د پاکستان د کراچۍ او له نورو زندانونو آزاد شوي دي. د افغانستان اسلامي امارت د پاکستان له چارواکو هیله کړې چې د ورور هیواد په توګه د افغان کډوالو سره قانوني چلند وکړي. پاکستان کې له زندانونو د آزاد شوي افغان کډوالو د راتګ بهیر پیل شوی دی. د کډوالو راستنېدونکو چار وزارت مسؤلین وایي چې له تیرو څو ورځو راهیسې د پرله پسې هڅو په نتیجه کې له 300 زیات بندیان د کراچۍ له زندان آزاد کړي دي او د هیواد ته د تګ بهیر پیل شوی دی. افغان حکومت او پاکستان کې د پښتون ژغورنې غورځنګ غړي بیا مني چې لا هم په پاکستاني زندانونو کې د زرو په شمېر افغان کډوال بندیان دي او هڅه کوي ژر یې آزاد کړي. پاکستانی حکومت هغه مهال سلګونه افغان کډوال چې پکې ښځې او ماشومان شامل وو ونیول چې یاد هیواد کې د اوسېدو قانوني اسناد یې نه لرل. اسلامي امارت د تیرو څو ورځو په نتیجه کې مخامخ له پاکستاني لوري سره د خبرو په پایله کې 300 تنه هغه افغان زندانیان آزاد کړل چې د کراچۍ، خار او سند ایالات په زندانونو کې ساتل کېدل. په دې وروستیو کې چې کوم افغانان په پاکستان هیواد کې نیول شوي وو د هغوی څخه د مهاجرینو او راستنېدونکو چارو وزارت په هلو ځلو باندې یو تعداد مخکې آزاد شوي وو او یو تعداد د تیرو دوه ورځو کې آزاد شول چې هغوی ته د ترانسپورت زمینه هم مساعده شوې ده او د خوراکي او غیر خوراکي توکو مرستې هم ورسره شوې دي او هغوی بیرته افغانستان ته رالیږل شوي دي. افغان مسؤلین او په پاکستان کې د پښتون ژغورنې غورځنګ غړي وایي لا هم د کراچۍ او حیدرآباد په زندانونو کې شاوخوا 300 نور افغانان چې ښځې او ماشومان هم پکې شامل دي ساتل کېږي. د دوی په خبره د خلاصون لپاره پاکستان کې افغان سفارت او نور اړوند بنسټونه جدي هڅې کوي څو ژر پاتې کسان له بنده آزاد کړي. او پاتې تقریبا د 200 نه 300 پورې کسان بندیان اوس هم موږ په هماغه زندانونو کې لرو چې دا اوس د مهاجرینو آتشا او د افغانستان د بهرنیو چارو وزارت لوی سفارت سفیر اوس هم په کراچۍ کې دی او د همدغه بندیانو د خلاصون لپاره هلې ځلې کوي تر څو ټول بندیان را آزاد شي او خپل هیواد ته راستانه شي. نو دغه رنګه چې کومه ده 800 کسان اوس هم چې پاکې زنانه او ماشومان او سړي شامل دي دا تر اوسه پورې یا د حیدرآباد او د کراچۍ په جیلونو کې دي چې هغې د پوره موږه کیسونه کړي دي او د غورځنګ ملګري او وکیلان په لګیا دي چې دغه کسان چې کوم دي موږه زر تر زره ریپورټ کړو او بیرته خپل وطن ته په عزتداره طریقه سره واپس ولیږو. ایران او پاکستان هغه هیوادونه دي چې ډیر کله پکې له افغان کډوالو سره د کډوالۍ له نړیوالو قوانینو سرغړونه کیږي او افغان کډوال پکې ډیر کله له شکنجه سربیره نیول او یامړ کیږي. تازه امورید کې پاکستان کې د نیول شو افغان کډوالو کې یو کس په زندان کې مړ شوی هم دی. د اسلامي امارات چارواکو سره د ملګرو ملتونو د ځانګړي استازي او د اسلامي ودونو د دیني علماو لیدنې ارزښناکې دي. کارپون وایي له مارک پوزل سره د چارواکو لیدنې نه یوازې دوه اړخیز تفاهم ته لاره هواروي بي بلکې له نړۍ سره د سیاسي تعامل لپاره د مثبت لوري ټاکلو په برخه کې مهم دي. دوی وایي پوزل په افغانستان کې زیاته تجربه لري او کولی شي د اوسنۍ ستونزې د حل لپاره لارې پیدا کړي. په تېرو څو ورځو کې د یونما مشر د انجونو د زده کړو او د ښځو د کار په تړاو له ټولو مهمو چارواکو سره لیدنې درلودې او له همدغه لړۍ روانه ده. له هغې وروسته چې د نجونو پر وړاندې د پوهنتونونو دروازې وتړل شوې او په دولتي او غیر دولتي اداراتو او موسسو کې پر کار بندیز ولګید، په کابل کې د ملګرو ملتونو ځانګړي استازي مارک پوتزل په همدې تړاو د اسلامي امارت له چارواکو سره د خپلو لیدونو لړۍ پیل کړه. لومړی یې د رئیس الوزرا له مرستیال ملا عبدالسلام حنفي سره ولیدل او بیا یې د کورنیو چارو سرپرست سراج الدین حقانی سره، د رئیس الوزرا له سیاسي مرستیال مولوي عبدالکبیر سره، د لوړو زده کړو له وزیر ملا ندام احمد ندیم سره او وروستۍ لیدنه یې هم د امر بالمعروف او نهی عن المنکر وزارت له سرپرست سره وه. په دغو ټولو لیدنو کې د پوتزل ټینګار د نجونو پر وړاندې د ښوونځیو او پوهنتونونو دروازو پر بیا پرانیستلو وو او په دې تړاو یې د نړۍ اندېښنې پیغامونه له چارواکو سره شریک کړي. کارپوهان د امارت د کابینې له غړو سره د پوتزل لیدنې مهمې یادوي چې په وینا یې دا کولی شي افغانستان له نړۍ سره تعامل ته نږدې کړي. دغه مجالس دی، مارکس پوتزل دی، مختلفو وزیر صاحبانو سره په کابل کې دا ډېر زیات د ارزښت وړ دي ځکه له دې لارې نه یوازې تفاهم هغه دي دوه اړخیزه تفاهم ته لاره هواریږي بلکې
پلوه کې نړۍ سره موږ پیغامونه هم شریکيږي او نړۍ سره په تعامل کې د یو مثبت لوري ټاکلو ته هم لار هواریږي. ځینې بیا په دې باور دي چې د غلیدنې به هغه مهال ګټورې وي او پایله به ورکړي چې اسلامي امارت د نړۍ مشروع غوښتنې ومني او اوسنی افغان چارواکي مسؤلیت لري چې له نړۍ سره اړیکې ټینګې کړي او هیواد له اوسنی وضعیت وژغوري. د ملګرو ملتو د استازو سره به هغه وخت ګټوره تمام شي چې دوی د نړیوالو هیوادو ملګرو ملتو هغه مشروع غوښتنې چې د دوی د حاکمیت څخه تر نن ورځې پورې ترې لري هغه دوی ترسره کړي. دوی مسؤلیت لري چې د نړیوالو هیوادو ملګرو ملتو سره خپلې ډیپلوماتیکې اړیکې ټینګې وساتي تر څو وکولی شي دغه ستونزې چې نن ورځ ولس او هیواد ورسره مخامخ ده د دغو ستونزو څخه هیواد او ولس وژغوري. پرته له هغه دوی هیڅکله بریا ته لاسرسی پیدا کولی نه شي. باور داده چې پوزل له ټولو اوسنیو حاکمانو سره نږدې اړیکې لري او کولی شي چې د رامنځته شوي ستونزې لپاره حل لار پیدا کړي. کارپوهان وایي د مرګ پوزل له لیدونو وروسته اوس چارواکو په دې کار پیل کړی چې د شته ستونزو د حل لپاره اسلامي او افغاني حل لار د پیدا کولو بحثونو ته زمینه برابره کړي. دا ځلې د علمای اسلام د نړۍ هم رالم راځي او که دا بهترین فرصت او ښه چانس طالبان د پاره و او ښه وخت چې دوی باید په خپل دریځ کې تغییر راوړی وی او دا یې نړیوالو ته افغانستان ته ویلي وی چې د علماو دپاره د دوی د خواهش دپاره یا د دوی د وضاحت د شریعت په رڼا کې موږ دا تغییر وکړو. دا به ډېر ښه کار و، هر څه ستونزې به حل شوې او نړیوالو ته به مې یو چلنج ورکړی و چې له دې وروسته طالبان باندې فشار نه وړو په افغانستان په وګړو باندې به مرسته نه بندولي او هر څه به سم و. مارکس پوتزل د المان سفیر په افغانستان کې پاتې شوی، هغه د طالب چارواکو سره نږدې اړیکې لري او پوهېږي چې له طالبانو سره په کومه لهجه او ژبه باندې خبرې وشي او دارنګه په دې هم پوهېږي چې څنګه کولی شي د اوسنۍ کشاري لپاره یوه حل لاره پیدا کړي. طالب لوړ پوړي چارواک هم د پوتزل له کردار او د ملګرو ملتونو د دفتر د شتون او د یو بل د حل وځلو څخه په ملاتړ باندې له دې لوړ پوړي چارواکي سره خپل مجالسو کې د ستونزې د ستونزو په حل باندې خبرې اترې کړې دي او په لویه کې د اوسنۍ کشالۍ څخه د وتلو لپاره په یو افغاني اسلامي حل لاره باندې بحثونو ته لاره هواره کړې چې دا په خپله کې یو مثبت ګام ده. د تیرو څو ورځو راهیسې په کابل کې د ملګرو ملتونو ځانګړي استازي مارک پوتزل د امارت له ټولو مشرانو سره لیدلي او وروستۍ لیدنه یې هم د امر بالمعروف او نهی عن المنکر وزارت له سرپرست سره وه چې په ټولو ناستو کې د نجونو د زده کړو پر ځنډېدو او د ښځو د کار پر بندیز اندېښنې ښودل شوي دي. په ورته مهال کابل ته د اسلامي نړۍ دیني عالمانو پلاوي هم د اسلامي امارت له مشرانو او چارواکو سره لیدلي او د دغو لیدنو منځپانګه هم د نجونو پر مخ د پوهنتونونو او ښوونځیو دروازو تړلو مسئله یاده شوې ده. خراغلس نن بحث کې پر هغه بندیانو باندې بحث کوو چې د پاکستان په کراچۍ ښار کې دوی بندیان شوي وو او هلته دوی ته سره ډېر سخت ظالمانه چلند شوی دی. دا چې پاکستان ولې په لوی لاس باندې دغه افغان مهاجرین یا افغان ناروغان چلته د تداوی لپاره ځي بندیان کوي، پر همدې موضوع سره د سټوډیو کې د چهارشنبه کې ښاغلی حاجي متین محمد خیل دی. سلامونه محمد خیل صاحب، خیر غلبس. السلام علیکم. خیر سي محمد خیل صاحب، پاکستان کې په افغان بندیانو سره څومره ظلمونه ترسره شوي دي؟ بسم الله الرحمن الرحیم. سلام تاسو ته او تاسو تخنیکی همکارانو ته او د افغانستان شهید پرور ملت ته. ګورئ، پاکستان په دغسې کړنو کې څه ثابتوي، یعنی د څه شي په تعقیب کې ده؟ پاکستان غواړي چې د افغانستان هغه متوازن سیاست هغه په یو وخت تکیه کې یا په ورسو یا په نوتو باندې له هغه کبله تاسو وینئ چې په سرحداتو کې نوری سوری بند کړي، اته دفعې دغه جنگ ته سازماندهي وکړه او د دې له وجې نه $15 میلیونه له امریکا نه په 2022 کال کې دوی دغه کومک واخیسته. یعنی دا یې د همغه زحماتو نتیجه ده چې کومې نوری سوری په میډیا کې شروع کړې وي. ضمناً د موږ تاسې خورګانې واړه ماشومان د هلته په کراچۍ کې بندیان کړي چې یو وار بیا د افغانانو هغه احساسات را وپاروي تر څو چې د شرقي بلاک چې نوی په حالت جوړېدو کې ده په دې اتکا وکړي او دوی مخالفین تقویه کړي او یو نوی پروژه منځ ته راولي چې له هغه کبله یو مقدار پیسې دوی ته لاسته راوړي. ګورئ،
کومنګ ټول د تاریخ ته مراجعه وکړو د شاه محمود خان په وخت کې کله چې ټول د افغانستان ولایتونو کې والیان ټاکل په هټک کې یار محمد خان وټاکه او په کوهسار د پېښوره پورې عبدالصمد خان وټاکه یعنې دا زموږ راضي ده زموږ ځمکه ده په هغه وخت کې ګورئ دغه تیمور دیوران دا خبره وکړه چې دغه به فرضي کرښه وي او له دې دلته به قبایل آزاد وي د افغانانو اوس هم په یاد ده ښه دقیق چې هلته یو منطقه و په نوم د جنب له جنب نه به دې خواته سلاګانې آزاده خرڅېدلې آزاد بازار و نو دوی په دغه ټول د شل کالو کې تاسې ولیدل چې له یو خانه په موږ باندې تیارو بمبارد کوه له یو خانه په موږ باندې سپیان را خوشي کول له یو خانه د بمونو مور په موږ استعمالوله له بلې خوا نه د یو شاهزاده کورنۍ هیرې د دوی د کورنۍ غړی و وایي ما لکه ځان نه یې فیل جوړ کړی و او افغانانو نه یې د سترنج د دانو پیاده جوړ کړي و شل نفر یې پیاوه کړي موږ په داسې یو حالت کې وو چې په وینو کې ولیدلي در په دره خاک په سره پاکستان به خپل خطونه را وړاندې کول ان تر دې چې 103 کیلومتر چې په عرض باندې جمع کې مربع کې دوی له د تیمور د ایران له کرښې نه وړاندې راغلي دي نو تاسې فکر وکړئ چې په داسې یو حالت کې چې یو همسایه په وینو کې پروت وي دنیا پرې راغلي در په درې بل همسایه له دې نه چې دغه سره کومک وکړي دغه سره مرسته وکړي دغه سره همکاري وکړي ګورئ دغه امریکا او څو 50 کشورونه هیوادونه چې ورسره وه دوی ته هیچا اجازه ور نه کړه چې په افغانستان باندې راسي له هیڅ مرز نه که په آسیای مرکزي و که میانه و که موږ شپږ همسایګانو سره هغه لرو سرحد لرو اولین کار د خیانت ګورئ پاکستان وکړه او دا به هیڅ وخت د افغانانو له یاده ونه وځي زه د تاسې له میز نه د خپل ولس ته او د پاکستان ولس ته وایم چې الا اتم میاشتې به یا د موږ پاکستاني ورونه یا د کار او غریبۍ دپاره افغانستان ته راماجر کیږي یا به د امنیتي ننګونو له لاسه به دلته راماجر کیږي خو موږ به د دوی سره د اسلام په رڼا کې برخورد وکړو موږ به دا برخورد نه کوو لکه څنګه چې دوی د موږ د خویندو او د موږ د واړه ماشومانو سره کړی ده نو دغه هغه مشکلات دي چې پاکستان په 30 کالو کې دا تجربه کوي ما اوس دا سوال ده ورته چې 30 کاله یې نتیجه ور نه کړه باز له دې هم نتیجه نه ورکړي اوس اوسنیو حالاتو کې څه ثابتول او څه ترلاسه کول غواړي چې دغه شمېر افغانان هلته په زندانونو کې اچول دي تاسو یو شمېر ډېرې راخوشي شوي دي چې له دې ډلې ویل شوي دي چې هلته په زرګونو نور بندیان هم افغانان پاتې شوي دي چې هغوی ته د دې اجازه نه ده ورکړل شوې چې باید آزاد شي څومره نور بندیان پاتې شوي دي په همغه پاکستاني زندانونو کې د دغو بندیانو په بندي کولو سره پاکستان څه ترلاسه کول غواړي د فشار اله کېدلی شي که نه ځینې نور غیر بشري کړنې غواړي چې دوی له دغه افغانانو سره ترسره کړي او دلته هغه کوم اصل چې باید و ګاونډي ودون ترمنځ وي د اړیکو خرابول په برخه کې به ډیر سخت منفي اغیز ولري ګورئ زمون سوال دغه د همسایه هیواد ته چې ګورئ دغه څه شی چې په د طبیعت هغه د څه شی کری هغه ریبي ګورئ اوس کې د ټي ټي پی ویان خراسانی وایي چې موږ 212 تملی کړی دي بل د وشتم د جون نه چې موږ ته کله بندیز د سولې هغه خبرې به نتیجه شوي بنان دي که انسانان وجل سوی دلته نامنی رازی دغه کشت سی تاسی کرده و پا افغانستان که وزی خپل نتیجه گوره پاکستان پا دی لطه که ده سی تاسی او گوره دی حالات دیر خراب ده 2.3 میلیارد دلار لچین نپوره وره ده پا مجموع که لیمف و لجهانی بانگ ده و ده صندوق وجی دی طول نه دیر لس میلیارد اشار 200 میلیون دلار ده پوره وره ده وز دغه خلک دلته بندیانې دی غوړي دی یو نصف یو نصار نه د دوی نه مقدار پیسې واخلي لکه څنګه چې په سرحد کې نوري سوري جوړې کړې 15 میلیونه ډالر امریکا ور سره کومه مطلب دی دوی دغه دی پر ډېر یو حبت حالت کې دی دوی نسی کولای څه کولای خپل دا هغه قرضونه دي چې ټول د وام سره ټکټونه لري ځان ته د میاشتې دوی دغه قرضونه نسی ورکولای په دغه لټه کې دی څه څه رقم یو پروژه ماینځته راولي ځکه له پروژو نه دوی ډېرې پیسې اخیستې دي قرضونه یې معاف شوي دي او دفه خو دا دویم قرض ده اوس د دې دپاره دوی په نظر باندې نږدې لاره دا ده چې یو پروژه سازي وکړي او یا په افغانستان کې بل ځای کې خو د دوی وسه نه رسېږي په افغانستان کې افغانستان یو ضعیف وښي او حالت د انزوا سره مخ وښي در حال چې داسې نه ده
در حال از دست نده متاسفانه دست مونگا سو در افغانستان اسلامی ما را دست سو رازی مخ که در چین سر قرارداد کرده سید پوراس که دو سواتون تیل استخراجی دا سرشار هواد دا معادن لری مونگا خواست دارت که چې تاسو راسي د اقتصادي لپاره موږ سره وړاندې سي دا قصې نورې بندې سوې دغه درې څلوېښت کاله دا مزې واخیستې نور نه کېږي دا هېواد سایب پیدا کړی ده د غرو د ده معادنو تاسو ولیدل چې موږ معادن بتله په کلدارې په دوی خرڅېدل دوی وبخښئ ټاپه ورته ورکوله د خپل په نامه باندې د قالینو پورې دوی صادرات کوو اوس دا کار نه کېږي ځکه دا وطن سایب پیدا کړی ده د غرونو سایب پیدا کړی دا به اوبو سایب پیدا کړی ده دا مهاجر چې تا بندې کړی دوی سایب پیدا کړی دی د یوه یوه پښتنه کې یو شاعر وایي وایي دا زما تړلې خپې او د ستا درنې څپېړې پنجابه که یو وخت بیا وایي بېرته در کوو دا تکرارېږي دا خو دا ته میاشتې زه خط در کوم چې د پنجاب نه پاکستان او سند نه به مهاجر راځي افغانستان ته یا د کار له وجې نه چې دلته کار پیدا کړي او یا دا چې د ناامني نه به دلته راځي او دلته به موږ سره مهاجر کېږي خو موږ به هغه چلند نه کوو کوم چې دوی کړی بله اوس همدغه بندیانو د بند کې ساتلو عوامل څه کېدلی شي ولې نه غواړي چې دغه کسان آزاد کړي پاکستان که څه هغوی سره غیر بشري کارونه کوي غیر انساني کړنې ورسره ترسره کوي ظلم ورسره کوي شکنجه کوي اوس سره له دې چې خبرې مو سلې بحثونه هم شوي دي له همهلته بندیان پاتې شوي دي د نه خوشې کېدو عوامل څه دي چې پاکستان دوی په بند کې ساتلي دي آقای مزه خور ما در تو ولی دو مسئله دی یو مسئله داده است در افغانستان د خلقو احساسات را و پروی لکه څنګه چې د داوود خان احساسات و پریدل او ل نیکسن د امریکا له معاون رئیس جمهور نه د یو نظامی کومک و غوښته د دیوران د قبایل په خاطر باندې هغه دغه کومک افغانستان ته ورنکه پاکستان ته ورکه د داوود خان احساسات را وپارول داوود خان لاړه وارسا بلاک ته یې تکیه وکړه بالاخره تر دې چې هغوی د سلا واخیسته د ده ته شهادت ورسېد اوس په افغانستان کې متوازن سیاست کوم چې اسلامي امارت غوره کړی ده دا د پاکستان په نفره ده پاکستان په نوې کوشش کوي چې دغه توازن له بینه بوزي او دا اتکا وکړي دغه د وارسا نوی تاسیس شوي بلاک ته او له هغه جې نه کومک را وغواړي دوی به بیا څه کوي دوی به بیا مخالفین د اسلامي امارت چې تیار امریکا پروژه د داعش جوړه کړې ده او دوی به بیا تمویلي تجهیزي به دوه روپۍ به هغوی ته ورکړي لس روپۍ به کومک را غواړي اته روپۍ به جیب کې اچوي دا یو مسله بل د موږ بندیانو سره چې کوم وضعیت دی کوي دا یو مقدار پیسې له یونیسف نه یونیسار نه یا هغه حقوق بشري ټولنې چې د ملل متحد په چوکاټ کې کار کوي له هغوی نه یو مقدار پیسې غواړي یو مثال مې تاسو ته ویلی چې ګورئ په سرحد کې اته مرتبه دوی جنگ ته سازماندي وي که تاسو پوهېږئ چې د سرحد نه دې خواته هم د موږ پښتانه ورونه پراته دي ها خواته هم پراته دي دا جنگ ولې پنجاب کې نه کېږي ولې لاهور کې نه کېږي دا د دې دپاره چې دغه دواړه افغانان دي دوی دغلته دا جنګ ورته سازماندي وکړه که مړه کېږي دې خواته هم افغانان مړه کېږي ها خواته هم افغانان مړه کېږي او که چېرته دا جنګ را جګېږي نو هغه د امریکا ته یې پیشنهاد وکړه وایي موږ ته پیسې پکار دي لکه څنګه چې تاسو ولیدل په شل کلن اشغال کې د اشغالم دوی را وسته افغانستان ته امریکا نه هغه پیسې واخیستې چې د اغزان تار یې وزغلاوه او زمن کې دوی په لاهور کې کمپنیګانې جوړې کړې چې د اغزان تار یې تولیدوه یوه پروژه وه ډېره لویه پروژه 2200 کیلومتره مرز ده داسې چې اغزان تار هغه کوي دا یو غټه پروژه ده بنان دوی بیا په لټه د دې کې دي چې د افغانان بندې کېږي که نه ګورئ هېڅ قانون د اسلامیت هېڅ قانون د ملل متحد هېڅ قانون د مهاجرت ایجاب دیده نه که ایچ خلق تا در اغلی دی گوره یا با دی مزدوری دی پار در اغلی یا با دی تدوی دی پار در اغلی که اصناد دلری قانون دی بین الدول در چید دی بیر تا دیپورت کرا ویلی که خپل خواه تا نو دوانی می میشتی چنگ بندی که دا احساسات را پوری پلو لری اغا که او پنیزدی که غوری لیچی لدغ بین المللی محسات نه دی مهاجرت یو څه پیسې وو بل که څه افغان سفارت او قونسلګری پاکستان او دغه دغه بندیانو ته ویلو چې هیڅ چاته باید پیسې او خپل اموال ورنه کړي تر څو د دې د خوشی کېدو په بدل کې باید دوی تر پیسې واخلي خو برعکس پاکستان دغه کار جاري ساتلی دی د همدغه افغانان همدغه مجرونو چې هلته په زندانونو کې دي پیسې ترې اخیستې دي موبایلونه یې ترې اخیستې دي او سر ظلم زیاتی کړی دی ټول چال پیسو ته ساتل شوی دی که نه هغه ځینې مسالې چې تاسو ورته اشاره درلودله چې د حکومتونو د احساساتو راپارول په برخه کې دوی کار کوي که نه مسله دا ده چې پاکستان اوس له همدغه افغان کډوالو څخه همدغه افغان مهاجرونو څخه پیسې اخلي دوی مال ترې اخلي او په بند کې هم ساتلي دي ما درته ویلی چې دوی دوه جهته دوه مخه بازي کوي
یو داسې دا سرسدا راجیږي سی خبرې ملل متحد ته ورسیږي د هغوی نه یو مقدار پیسې وغورځي او دوی ته مونږ امکانات نه لرو مونږ خپله در په در یو اما ملګري ملتونه نه وایي چې دغه کسان چې تاسو بندی کړي دي په کوم علت باندې بندی کړي که چېرې غیر قانوني راغلي دي خو هغه کوم مراحل چې قانون له اړخه ټاکل شوي دي هغه باید ورسره تر سر شي نور د بندیان باید تازه شي نه دا چې باید هغوی په لکه نورو مجرمینو په شان وساتل شي په لرې کې د پاکستان عمر د ستراتیژي دا ده چې د ټولو افغانانو دوی یو دفه دا ګټه پورته کړې ده داود خان له احساساتو نه بیا هم په لرې کې غواړي چې احساسات د افغانانو راوپاري په نږدې کې غواړي چې یو مقدار پیسې لاسته راوړي غیر له هغه نه تاسې وګورئ هېڅ قانون د بین المللي نشته خو زه پاکستان ته وایم چې همداسې چې معدنو سای پیدا کړو همداسې چې اوبو سای پیدا کړو همداسې د وطن سای پیدا کړو دا مهاجرینو سره باید داسې چلند نور ونه کړي او که چېرته کوي ګورئ مونږ دوه وزارت لرو وزارت کار امور اجتماعی دی چې پالیسی جوړي د فرصتونه د کار هغه کوي دا فرصتونه باید دوی وکړي همداسې چې څو وخت مخکې ویلې چې مونږ 15-20 زره نفره دپاره په قطر او په سعودي او په ترکیه کې کار هغه کړی دی نور کارونه هغه کوي مونږ نیرو د کار لرو کار ورته پیدا کړي ته د همدغه دپاره وظیفه هم همدغه ده د مهاجرینو هغه وزارت دا وظیفه ده چې هلته ورشي ورسره کښېني په کم دلیل یعنی من کولای شم چې بالمثل حرکت ورسره وکړم دا اوس د پاکستاني ډریوران په دې خاوره کې ځي د آسیا مرکزي پورې دلته خلک راغلي د کار دپاره موږ بالمثل یې کولای شو چې ورته زندان کې واچوو موږ اوس هغه سابقه افغانستان نه یو کوم چې پاکستان فکر کوي اوس دا هغه افغانستان ده چې تاسې به په ډېر نږدو کې وګورئ چې د اسلامي همکاري سازمان هلې ځلې شروع کړي دي همداسې په ناروې کې هلې ځلې شروع دي د افغانستان د رسمیت پیژندو دپاره لابیګریګانې شروع دي انشاءالله دا هیواد به یي دا هیواد و دا هیواد به یي خو کوم چې په د مونږ همسایه هیوادونه کوم کارونه کړي هغه به انشاءالله ویني ډېر شمېر بندیان لا هم هلته په زندانونو کې بند پاتې شوي دي د هغوی سرنوشت به څه وي آیا په همدې شکل دوی سره به ظلم روان وي که نه حکومت به په دې برخه کې اقدامات ترسره کړي اوس خو په مجموع کې مونږ کوم هغه څه د قونسل د افغانی هلته واورېده هغه ویلې چې 400 نفره یې راخوشي کړي دي ټول په مجموع کې 1200 نفر دي او د نورو الزلې هم شروع دي یعنی تاسو پوهیږئ چې په قوانینو کې هیڅ داسې چې یو څوک په یو ځای کې بندي او هغه هیڅ نوی جرم نه لري جرم مدرک د جرم ثابت نه وي د هغه ساتل د خپله یو جرم ده نو د دې دپاره د مونږ پیشنهاد دا ده چې هلته کوم قونسل دي مونږ په پاکستان کې دي چې نظامي دي دوی جدي او کوټلي ګامونه پورته کړي دي دغه کوم ګامونه چې اوچت کړي دي یا هڅه کړي دي څومره د ستایل وړ کېدلی شي څومره بسنه کولی شي دغه شمېر بندیانو لپاره چې هغوی ازاد شوي دي یا یو شمېر ډېر چاته خپل د پاکستان ځینو کسانو ویلي دي کوم کرښې کې چې پراته کسان دي هلته ډېر شمېر افغانان لا هم په زندانونو کې بند پاتې شوي دي او د دې اجازه ورته نه ورکول کېږي چې هغوی دې ازاد شي نه نه مونږ دغه کوم ګامونه چې د مونږ قونسلګری په پاکستان کې اخیستي دا مونږ ته د ستایلو وړ نه دي بلکل د سره دقیق باید محاسبه وسی په کوم دلیل په څه رقم مونږ اوس هغه هیواد نه یو کوم چې د اشغال خبرې به مو سره کولې او په نرمه او په ټیټه غاړه اوس دا مستقل او آزاد هیواد په جهان کې څلور هیواد مستقل دي چې چین ده روسیه ده امریکا ده یو دغه افغانستان ده دا به ومنو که دا څوک نه مني دلایل دي وایي دغه څلور هیواد مستقل دي مستقل هیواد په توګه د دوی سره خبرې وکړي پاکستان په سابقه زور هغه کې نه زده پاتې دنیا هم دا پیژندلې ده دا په اله د انزوا د اقتصادي سیاسي اجتماعي په ټولو کې قرار لري بنا همدې سره باید قاطع خبرې وسي ځکه د مونږ قونسل چې هلته ده یا اتشا چې هلته ده یا د مونږ نمایندګان چې هلته دي هلته لکه د افغان غوندې په ډېر میړانه ورسره خبرې وکړي ځکه مجرم مونږ ته معلوم دي چې څوک دي په ټول د تاریخ کې مونږ ته معلوم دي دغه جرم د پاکستان بس ده چې یهود نصارا ته هوایي میدانونه ورکړي او افغانستان ته یې راوستل او دلته د مونږ په خلکو باندې بمبارتونه وکړه د خلکو جنازې بمبار سوادونه بمبار دغه یې بس ده نور باید ورسره ډېر جدي او قاطع دریز غورسي بل اوس د همدغه دریز نیول په برخه کې څومره حکومت پاتې راغلی دی ځکه چې دا لومړی ځل نه دی چې افغان مهاجرینو سره افغان کډوالو سره پاکستان ډېر سخت بد چلن کوي تر دې وړاندې کډوالو سره ډېر ظلمونه ترسره کړي دي د دوی حقوق تر پښو لاندې کړي حتی تر دې چې د همدوی په نوم باندې له ملګرو ملتونو له هغه سازمانونو څخه چې د کډوالو په برخه کې دوی فعالیتونه ترسره کوي مرستې کوي پیسې اخیستي خو برعکس بیا دغه حقوق خپل افغانانو ته نه دي ورکړل شوي دوی بندیان شوي دي دوی راټول شوي دي دوی وشل شوي دي ګوره نور ته د پاکستان پلمې نه چلیږي تاسو ولیدل په ټول د تاریخ کې چې درې څلوېښت کاله پې تېرېږي دوی وتوانېدل چې ډېر لویو هېوادو ته
بازی ورکی یعنی تاسو وګورئ په ډیر کم وخت کې دې خپل له هغه خاکستری لست نه بیرون سوی دی هغه په وجه دې چې دوی د چار د اقتصادي مشکلات دي کنی دنیا اوس پویدل ده او موږ افغانان خو بیخی لغه ماشوم نه نیولې ته موږ ته مشرانو پورې ټول د پاکستان هیلې موږ ته معلوم دي نور په دې وطن کې دوی دا هیلې بانې او دا پلانونه نه چلیږي که نه څو وخت مخکې قمر باجوه لاړ هلته امریکا ته یو پروپوزل وړاندې کړ چې ما ته دومره پیسې راکړه زه په افغانستان کې عملیات کوم دا دا قصې هغوی هم پرې باندې پوه دي انشاءالله چې په ډېر لنډ وخت کې به تاسو شاید اوسېږئ چې پاکستان کې به هم یو تغییر راځي انشاءالله بل خو دلته په کور دننه بیا که موږ اړیکې ته راوګرځېږو پاکستان سره اړیکې په هغه شان نه دي چې خپله پاکستان افغانانو سره غواړي ولې پاکستان په لویو لاس باندې غواړي چې د دغه ګاونډیتوب اړیکې چې له ډېر پخوانه جاري ساتل شوي دي هغه کښې دي به د دې خو اړیکې شته ده دغه اړیکې په لویو لاس باندې زیانمنې کړي ګورئ ما مخکې درته ویلي یو وارې بیا هم درته تکرارم پاکستان له 1996 کال نه را دې خواته چې فکر څلور پنځوس کاله به کېږي دوی عواید نور نه درلودل فقط عواید چې وه عواید د استخباراتي بخش نه اپراتیفي پیسې وې چې په د آخرو کې هم تاسې ولیدئ کله چې دوی خپل میدانونه د امریکا او متحدینو په اختیار کې ورکړي یو مقدار پیسې یې واخیستې خپل قرضونه یې خلاص کړل خپل سړکونه یې جوړ کړل خپل هیواد یې جوړ کړل بنان دوی نور په هیڅ شي اتکا نه لري لکه موږ غوندې منابع نه لري لکه موږ غوندې معدن نه لري لکه موږ غوندې سرشاره معدن نه لري چې په هغه اتکا وکړي بدون له دې چې اوس هم پاکستان په حالت د انزوا کې ده ما درته مخکې وویلې چې تنها له چین نه 2.3 میلیارده هغه رقم قرضداره ده چې ماهانه هغه ته ټکټانه پیسې پرې باندې زیاتېږي او دوی د پاکستان د چین پوروړي دي خو موږ الحمدلله دغه څو ورځې مخکې د چین سره قرارداد وکړه چې یعنی هغوی به د موږ سره په مزدورۍ باندې موږ ته تیل راباسي او دوی قرضداره دي اوس تفاوت تاسې د اقتصاد په وجه وګورئ چې پاکستان په کوم ځای کې قرار لري او افغانستان په کوم ځای کې قرار لري بنان ټول ته په تلاش د پاکستان په همغه هغه کې ده چې دوی له اپراتیفي پیسو او استخباراتي پیسو نه ډېر عواید کړي دي اوس نور دوی په اقتصاد که نه موږ ښه زمینه ورته برابرې کولی شي د موږ د افغانستان نه چې دا یو چاره اقتصادي حیثیت لري د مرکزی آسیا سره خپل تجارت وغځوي همداسې د موږ ته اجازه راکړي چې موږ د جنوب آسیا د هند د مارکیټو ته خپل میوې وغه وګورو دا به بهتره وي دوی ته نسبت دې ته خو دوی عواید کمتره ده دوی ما ته ته ویلې چې 10.2 میلیارده قرضداره دي دوی په اقتصادي کې دا پیسې نه شي رولی ځکه د دې د میاشتې له 600 میلیون نه زیاتر ټکټونه راځي بنان دوی ته په تلاش کوي چې یو پروژه لاسته راوړي غیر له پروژې دوی ژوندي نه دي بلې خو اوس شونی کیدلی شي چې پاکستان په دغسې یو اقتصادي وضعیت کې چې ډوب پاتې شوی دی اقتصادي صفر سره ضرب کیدلی شي هغه د یوازې د استخباراتي یا د افغان کډوالو یا د افغانانو د حقوقو له برخې څخه چې ملګرو ملتونو دوی سره مرسته کولی شي خپل دغه اقتصادي په پښو ودروي که نه دوی باید خپلې پالیسۍ ته لکه څنګه چې حکومت ویلي دي بدلون ورکړي د افغانانو په تړاو باندې دغه پالیسي بدلون ورته مهمه کیدلی شي اوس که چېرته دوی دغه پالیسي ته بدلون ورکوي آقای امازی سه دقیقه تاسته وایم چه اوز فیلن در پاکستان وضعیت دیر خراب ده که غیر تی تی پی شتون ده تی تی پی پا دقیقه وقت که پا طول ایالتو که دقیقه خپل والیان تا کلیدی استخبارات کماندان امنیه تا کلیدی یقوی با فعالیت که لحاظ ده نظامی دقیقه فعالیت بیاید محور گزارش ور کرزی یعنی هر چو که غلی ناست یقوی با تبدیلی که بجای بل آقا نفری چه غیر حمله وکړي ډېر خلک له بینه بوځي ډېره ځمکه ونیسي بنان پاکستان داسې یو وضعیت کې نه ده چې اوس موږ سره اقتصادي کارونه وکړي او دا پالیسي ته خپل تغییر کړي دا داسې یو حالت کې ده چې ولیدلی ده آخرین حمله د ده داسې یو څوک چې اوبه وړي لاس اچي یارده آخرین کوشش د ده دا ده چې یو استخباراتي لوبه په منطقه کې شروع کړي غیر له هغه دوی له اقتصاد لازم پاتې راغلي دي او په منځ کې بلوچ لیبریشن آرمي هغوی استقلالیات غواړي منظر پښتون په پښتو کې ما ورسته یې کې که څه پاکستان ویلي او که افغان ناروغان له افغانستان څخه ځي حتی دوی ته بي ویزه اجازه شته چې باید درملنې لپاره لاړ شي همدغه کسان چې دوی تلیدي دوی ټول ناروغان دي او د درملنې لپاره پاکستان ته اوښتي دي د پاکستان په خبرو څومره باور پکار دی آیا باور پکار کیدلی شي که نه د پاکستان دریز د پاکستانیت افغانان ته معلوم دی نه باید په دغه برخه کې پرې باور وشي نه نه دا د افغانستان ټول وګړو دا خپل په غوښه او په پوسټو ګوري موږ په داسې حالت کې وو چې په موږ باندې بمبارد کېده
پاولادو ممبر کې د خزم پسپي خورل کېدل د پغه وخت لږ زره د خپل خط وړاندې کوه لږ زره اغزان تر وړاندې کوه بنا موږ سره د همسایه برخورد نه کړې نه له لحاظ د اسلامي نه د بین الدول نه د همسایګي هیڅ شی موږ سره نه کړی اخرین تلاشونه د افغانستان خلک ټول پیژي په پودي چې د دوی اخري تلاش نور موږ سره دا نه ده دا څه کورې دوی ته بسنه نه کوي که نه افغانان همدا اوس هلته درې میلیونه انسانان مهاجر دي درې میلیونه انسانان چې نور ورزي هلته د تداوي د هغه دپاره د کلنه یې ډېر عواید کوي دوی هغه کورونه چې هلته پراته دي د هغوی څه فامیلونه په خارج کې دي محور هغوی ته پیسې رالېږي دوی اوس دغه حالت دوی ته نه بسنه نه کوي ما تاسو ویلي چې دوی د میاشتې شپږ سوه میلیونه نه زیات دوی ټکټونه ورکوي سود ورکوي د خپل د قرضو بنه آخرین لاره دوی دا ده چې په یو استخباراتي پروژې باندې کار وکړي که چېرته یې پروژه پلې کړه دوی به ژوندي که پلې نه کړه دوی به ځي ډېر زیاته مننه ژوندی ستاسو چې بس سره خیر مننه د چهارشنبې ښاغلی حاجي متین محمد خیلو چې موږ سره بحث کړو سمدما تر دې وروسته خبرونه دوا خراغلاس د خبرونو دوام ته د کډوالو لپاره د ناروی کمیټې د خپلو فعالیتونو په ټاکنې کېدو اندېښنه څرګنده کړې ده د یادو کمیټې رئیس د کډوالو رسندونکو چار سرپرست وزیر سره د داخلي بېځای شوو او اړمنو کورنیو پر وضعیت خبرې کړې دي نوموړي وویل چې دوی د ښځینه کارکوونکو د کار بندیز له امله نشي کولی خپلو فعالیتونو ته ادامه ورکړي د کډوالو وزارت مسؤلینو بیا غوښتنه کړې چې افغانستان سره د بشري مرستې نه سیاسي کوي د کډوالو لپاره د ناروی کمیټې یا این آر سی عمومي رئیس یان انګلند د کډوالو او رستنیدونکو چارو وزارت سرپرست خلیل رحمان حقانی سره د کډوالو پر وضعیت مرستو او نورو مسایلو خبرې کړي دي د ناروی کمیټې مشر په یوه ټویټ کې ویلي چې دوی د ښځینه کارکوونکو څخه پرته نشي کولی چې له خپلو بشري مرستو او فعالیتونو ته دوام ورکړي ټول افغانستان کې زموږ دفترونه خالي او کارونه مو په ټپه درېدلي دي له دواړو ښځینه او نارینه کارمندانو پرته موږ نشو کولای خپل مهم او اړین فعالیتونه بیا پیل کړو او له ښځینه کارکوونکو پرته موږ له ښځو او ماشومانو سره مرستې هم نشو کولای د کډوالو لپاره د ناروې شورا د کالیو سفر او کارځای په ګډون ټولو افغان کلتوري ارزښتونو ته درناوی لري شنونکي بیا د یاد پلاوي لیدنه د کډوالو د ستونزو د حل په تړاو مهمه ګڼي او غوښتنه لري چې د کډوالو د ستونزو حل د داخلي بېځایه شویو سره د مرستو په رسولو او اړونده برخو کې د همکاري زیاته شي نو دوی د خپل اندېښنه ښودلې ده چې که چیرې ښځو ته د کار او د زده کړو زمینه مساعده نه کړي په هغه صورت کې به دوی خپلې مرستې وځنډوي نو په دې طرز کې خو ټول هیوادوال په دې پوهیږي او نړۍ هم په دې پوهیږي چې افغانستان ولس سخته اړتیا لري دغو مرستو ته ناروې کمیټې په تېرو شپږو میاشتو کې له اته سوه پنځوس زره داخلي بېځایه شویو سره خپلې مرستې ترسره کړې دي او دغه کمیټې زیاته کړې چې دوی به د اسلامي او افغاني کلتور سره سم خپلې مرستې تر مستحقینو پورې ورسوي او په پام کې لري چې په راتلونکو کې له اووه زره افغانانو سره خپلې مرستې ترسره کړي خره خلاص پر همدې موضوع د لا ډېر بحث لپاره سره په سټوډیو کې د پوهنتون استاد ښاغلی عمر مختار نیکزاد دی سلامونه نیکزاد صاحب خیر راغلی بحث مننه استاد بحث له دې ځای پیلوي چې دلته په افغانستان کې د ښځو پر کار بندیز باندې څومره دا د دې لامل شوې ده چې هغه کومې بهرنۍ انجوګانې موسسه چې په افغانستان کې وي هغوی د خپل فعالیتونه ډېر ټکنې کړي بسم الله الرحمن الرحیم البته متاسفانه کې د تصامیم اخیر رهبری امارت اسلامی افغانستان به خصوص مبنی بر تحصیل و کار بانوان رابطه تنگاتنگ با قطع همکاری های سازمان های بین المللی داره از جایی که سازمان های بین المللی یا سازمان های بشر دوستانه که اونا همواره تلاش هایشان همکاری هایشان در قسمت حقوق بانوان، حقوق اطفال، حقوق مدنی، شهروندان در جوامع هست و اونا هم همکاری هایشان رابطه بر همین چیزها داره که متاسفانه در افغانستان چنین موارد را حکومت در نظر نمی گیره و قطعاً که باید نهادهایی که همکاری میکنن با کشورها همکاری میکنن با مردم اونا رابطیشان از طریق رابطی حکومت هست وقتی که اونا میان با حکومت رابطی خود را برقرار میکنن از طریق حکومت میان بر ملت خدمت ارائه میکنن پس خدمات اونا دقیقاً که نه تنها به نفع ملت هست بلکه به نفع حکومت هم هست
به هر اندازه‌ای که ملت از کمک‌های بشر دوستانه مستفید شد، به همون اندازه حکومت از شر اونا آرام هست. در غیر از او کمک‌هایی را که سایر کشورها می‌کنند، کمک‌هایی را که نهادها و سازمان‌ها می‌کنند، قطعاً اون را باید خود حکومت‌ها برای مردم خود و کمک‌ها را زمینیش فراهم بسازند. اما متأسفانه حکومت افغانستان نه تنها این که برای مردم راحتی و آرامی را به بار نآورده، نه تنها این که مردم را آرام نگه داشته، بلکه هنوز هم گزینه‌های دیگری که برای کمک برای ملت هست اونا را هم مسدود می‌سازه. قطعاً که هر اقدامی، هر عملی، هر فیصله، هر حکمی که از طرف حکومت در هر عرصه‌ای که باشه صادر میشه و او هم به شکل مبهم که اصلا معلوم نیست که به کجا میرسه، این رابطه تنگاتنگ با قطع همکاری های کشورها و سازمان ها و نهادها داره. بله، وزلت متضرر سوق شل خپل افغان حکومت افغانان او کنده غ بهرنی موسسه شلته په افغانستان کې فعالیت کوي. قطعا متضرر اصلی خو در جوامع ملت هست که ملت متضرر میشه از این ناحیه، اما نادیده نباید گرفت که حکومت هم از این ناحیه صدمه میبینه. بیشتر اشاره کردیم که وقتی که حکومت مسئولیتش، وظیفه‌اش آوردن رفاه و آسایش در جامعه هست و این وظیفه را نهادهای دیگری در انجام میده. مثلا ما میبینیم که سازمان ها چقدر در این اثر کمک میکنن، از طریق WFP چقدر کمک های برای افغانستان میشه، از طریق WHO یا سازمان صحی جهان چقدر کمک های برای بخش صحی افغانستان میشه. اینا قطعا که همکاری هستن که از این حکومت هم استفاده میکنه، ورنه حکومت ملت طرف حکومت دیده که همکاری ها از طرف حکومت باشه و حکومت هم متاسفانه که هیچ عملی در این راستا انجام نده، قطعا که وضعیت ملت هم خراب میشه و از حکومت هم خراب میشه. اما از آنجایی که منابع همه در دست حکومت هست، ملت بیشتر متضرر است از این ناحیه و سازمان ها در اینجا کمترین ضرری که میشه برای سازمان ها میشه. ممکن سازمان ها کمک رو که افغانستان اختصاص داده او رو برای به کشور جنگ زده دیگری که در اون مردم در حالت وخیم اقتصادی قرار دارن برای اونا کمک بکنن. پس قطعا که بیشترین ضرر را در ایتو یک وضعیت برای ملت بیچاره افغانستان هست که ملتی ضرر میبینه. بله، او عملت څه کېدلی شي؟ فکر نه کوم چې دلته بدیلې لارې به موجودې وي چې د ښځو د کار بندیز په تړه باندې یو ځینې نور تصمیم نیولی وي. عجولانه تصمیم په کور دننه څومره موږ خپله متضرر کولی شي؟ فکر نه کوم چې ډېره په عجلي شکل باندې دغه تصمیم دغه پرېکړه نیول شوې ده. قطعا که عامل بند شدن کمک ها یا توقف کمک های سازمان های بین المللی رابطه مستقیم با مسئله کار و تحصیل بانوان داره و عامل اصلیش همین است که کار و تحصیل بانوان بند شده و اونا خودشان اعلام میکنند که ما به می خاطر توقف دادیم همکاری های خود را. و قطعا حکومت تصمیمی که در اخیر گرفته شد مبنی بر کار و تحصیل زنان و ایره هم بیشتر به پای دین ختم کردیم که در دین اسلام جایز نیست و حتی رسانه ها هم دیدیم که به نمایندگی از امارت اسلامی رهبری حکومت گاه گاهی بسیار موارد بسیار جدی را اشاره کردن که حتی تحصیل و تعلیم را به خصوص در علوم معاصر را اونا جواز ندادن که متاسفانه این کار نه تنهایی که برای حکومت مشکل ساز شد بلکه برای ملت افغانستان هم مشکل ایجاد کرد و حکومت میتونست که در این راستا خوب از اقداماتی را که در طول یک سال یک و نیم سال یا دو سالی که تقریبا 18 ماه میشه حکومت در این راستا کار میکرد، اما زمینه ای را که خودشان از دید حکومت اسلامی هست اون امو زمینه را مساعد میساختن و میماندن که بانوان و که نیم پیکری از جامعه را تشکیل میتن اونا هم تحصیل بکنن. قطعا در جامعه که زن تحصیل نکنه در او جامعه جنگ در امو جامعه هست، جنایات دیگری در همو جامعه هست، تمام مسائل در همو جامعه هست. چرا؟ به خاطری که خانم هست که از طریق خانم برای اولاد و برای فرزندان در جامعه علم آموخته میشه و اونا هست که در جامعه تبلور میکنه و جامعه مقدر براحتی زندگی خود را پیش میبرن و آری از تمام جرایم و فقر و بیباوری ها میباشن. متاسفانه حکومت نظر به وضعیتی که معلوم میشه هنوز هم هیچ اقدامی نکرده و اقدامی نمی کنه که باز بکنه برای بازگشایی مکاتب و برای بازگشایی پانتون ها. یک مسئله ای که زمستان هست و زمستان به شکل نرمال مکاتب و پانتون ها رخصت می بودن،
اما آنچه که بر حکم مکتوبی که از طرف وزارت تحصیلات عالی است میشه که ذریعه یک مکتوبی وعده بر بهار بسپارند تا اینکه بتوانند از یک طرف رضایت مردم افغانستان را بگیرند و از طرف دیگر هم سازمان های بین المللی که قرار است کمک هایشان را توقف بتن و یا توقف داده هند اونا هم دوباره کماف سابق کمک هایشان را ادامه بتن. بله اوس پختنم دلته پیدا کی چې پانتونونه دی که مکاتب دي نورمال په زمي کې رخصت پات شي دي اوس دغه سازمانونو مسله کېدلی شي چې دغه ډیر شمیر کورنۍ د شتغو سرپرست درلو د خپل سرپرست تر غړې درلودله دلته بیا ستوند څه کېدلی شي د شریعت بحث به مطرح کېدلی شي کنه شریعت تم جواز ورکړی د چمیرمنې کول شي تجارت وکړ مېرمنې کول شي په هر برخه کې ډیر خو زليږي خو برعکس په دلته په افغانستان کې هرڅه بندي در بحث کار او تجارت بانوان خو شریعت اسلامي چهرهش و دیدش واضح هست و بیان شده و چیزی که در شریعت اسلامی قید کرده اما مکان و شرایطی هست که در کدام شرایط باید یک بانو کار بکنه. البته در این قسمت تا حد امارت اسلامی افغانستان هم در اینجا برحق هستند، یعنی وضعیت کار که ما در افغانستان میبینیم و یا از قبل هم وجود داشت، برخی از موارد ما شاهد بودیم که حتی رسانه‌ای شد بعضی از کارها که نمیشد، که حتی مسئله حیثیتی برای فامیل ها داره، برای خانواده ها داشت و اینمی مسائل باعث میشه که یک نقطه ایسی ها لکه برای کل بانوان شد. بس پختنم هم دلتا پیدا که چه ولی مثلا دیو کسل پاره طول اغا میرمنی چه اغوی دخپل اولادون اغوی دخپل کورنه ده نفقی برابارو المحصول پاد شی ول ده اغوی پاره باید بند شی دلتا ده اصطلاح توانایی موجوده نوا کنا کلنایی شکل بند باید دوی من بندیز لگه دلوی چه دوی دی کارم نشی کرده یو کسل پاره ول باید طول مجده شی. خب متاسفانه که در سازمان‌های بین المللی اونا دادی از یک موقف بسیار بلند میزنن، حتی خود را بالای حکومت هم اونا بیشتر میدانن، از حکومت که در اونا خود را بیشتر میدانن و متاسفانه حکومت هم نه تنها در حال که در گذشته هم در افغانستان حکومت نمیتوانست در کار سازمان‌ها مداخله بکنن، هرچند از لحاظ قانونی از لحاظ حقوقی حق دارن کشورها سازمانهایی که در او فعالیت میکنن ولو که دفتر مرکزی یا نمایندگی از او باشه بالای از او قواعد داخلی کشور خود را باید تطبیق بکنن، اما متاسفانه بر هر عاملی که هست این ناتوانی وجود داشته در حکومتها در افغانستان که جلوگیری در سکتور ملی و که در داخلی کشورها هست در او کار ساده هست، ممکن در یک اداره دولتی در یک اداره ملی که در افغانستان هست کار میکنن بانوان ممکن اینجا کنترل شود، اما متاسفانه در سازمان هایی که اونا کار میکنن در اینجا به هر عاملی که هست بنابر امو عامل یا اینکه کشورها یا سازمان ها خود را ناندی خطاب میکنن اونجا نمیکنن، بیشتر قواعدی که از طرف حکومت در نظر میگیره او را تطبیق نمیکنن، به همین خاطر امی باعث میشه که سازمان ها اما شرایطی که از طرف حکومت افغانستان وضع شده او را در نظر نمیگیرن و حکومت هم یک اقدام مغرضانه میکنه و علیه تمام بانوان موقف میگیرن. بله اوس به دغسې وسه شرط کې اړتیا څه مروه چې دغسې تصمیم داسې پرېږدي ونیول شي که نه، اوس موږ په هغسې موقف کې نه یو چې په کلي شکل باندې ډېر شمېر سازمانونو ته په افغانستان کې فعالیت لري، دوی د کارونو او د فعالیتونو د ټکنې کېدو لامل دی وګرځېږي، په لورو پرتو سیمو کې په ولایتونو کې په ولسوالیو کې حتی په خپل مرکز کې ډېر شمېر کورنۍ د چې همدا اوس ډېر بشري مرستو ته په ډېره اړینه توګه باندې اړتیا لري، دغسې یو تصمیم فکر نه کوي چې د دغو خلکو ژوند ننګولی شي. د عصر امروزی خو ما شاهد ازی بودیم که تنها 12,000 آماری که میاید 12,000 خانم در سازمان های بین المللی کار میکرد و اونا بیکار شدن و این 12,000 خانم را به هر نحوی که باشه چی در ادارات داخلی باشه چی در سازمان ها باشه اینا هر کدام ازی هر هزار ازی 1,000,000 طفل را اینا نان میتن، 1,000,000 خانواده ای از انسان های هستن که بر اساس کار از اینا بر اساس معاشات امتیازات از اینا نانخور هستن که جمعا ممکن بیشتر از 14,000,000 طفلی که در افغانستان هست اینا هم از امی ناحیه صدمه میبینن وقتی که مادر کار میکنه و برای اولادش نان میته و این کار هم ازش گرفته میشه، کدام کمک دیگری هم که از طرف سازمان ها میاد این بند میشه، قطعا که یک بحران است و رای حل از امی است که نه تنها حکومت افغانستان بلکه سازمان های بین المللی در هماهنگی با حکومت بعضی از اقداماتی را انجام بدن تا اینکه بتونن به تفاهم برسن، مثلا بعضی از شرایطی که حکومت افغانستان میگذاره یا امارت اسلامی میگذاره اینا باید شرایط خود را کمی سبکتر بسازن و از سوی دیگر سازمان ها هم که به او
شیوی که روان هستند که خود را فرماندهی حساب میکنند اونا هم از این وضعیت بگذرند و بیایند در قسمت همکاری با مردم افغانستان، نه تنها همکاری با کشور افغانستان یا با حکومت افغانستان، بلکه همکاری به ملت افغانستان بکنند. چون سازمان های بشر دوستانه هستند، اونا خدمتشان بر دولت ها نیست، اونا زینفعشان ملت هاست و مردم افغانستان هست، اونا بیان کمک خود را بر افغان های ما برسانند. قطعا از زمانی که حکومت افغانستان که به رسمیت شناخته نشده هست کمک های ادامه داره و خوشبختانه که کمک ها خیلی از مشکلات مردم در افغانستان حل ساخته. ما میبینیم امروز کار نیست در افغانستان، اداراتی که در او اوناس کار میکرد، حتی زکوری که کار میکردن، اونا اکثرا بنابر هر دلیل خانه نشین شدن و امی کمک ها است که حداقل ما میبینیم در محل خود که اینا همکاری هایی است که ماهانه برای مردم کمک میکنن، همکاری است که به شکل پول نقدی کمک میکنن، مواد خوراکی کمک میکنن، اینا هست که به عنوان یک سیرومی در رگهای مردم افغانستان هست و اگر این هم قطع شود متاسفانه که وضعیت بحرانی تر میشه و نه تنها ضررش بر ملت است بلکه ضررش به حکومت افغانستان هم است. بله، اوس تازه هڅې چې پیل شوې دي د ملګرو ملتونو لوري په نړیوال کچه باندې هڅې پیل شوې دي، څومره مؤثره تمامېدلی شي، څومره به کار وکړي چې رښتیا هم دلته په کور دننه دغه کومه پرېکړه چې نیول شوې ده د دغو هڅو او د دغو کوششونو له کبله به وشي کولی چې دغه اسلامي عمارت چې کوم تصمیم نیولی دی په دې برخه کې د یو سخت دریځ څخه د دوی را وګرځي؟ این تصمیم سازمان ها قطعا که نقش داره. وقتی که ما میایم پیامدهای این مسئله را میبینیم، وقتی کمک نباشه در یک جامعه فقر بیشتر میشه، منابع دیگری خود مردم افغانستان نداره، از یک طرف هوای سرد زمستانی که در این نه فضای زراعت هست که وقت زراعت هست که مردم از طریق زراعت و کشتکار خود کار بکنن، نه وضعیت سایر مردم در افغانستان خوب است که مردم بتانه یک همکاری از همسایه و از خیش قوم خود بکنه. تنها گزینه ای که مانده امی که مردم افغانستان از طریق سازمان ها همکاری برشان شوه و یا هم به گفته به تعبیر امارت اسلامی افغانستان که باید دعا بکنن که از طریق دعا الله برشان کمک بکنه، که متاسفانه تنهایی هم کفایت نمی کنه که مردم افغانستان بشینه دست به دعا بره خداوند که خداوند برشان نان و روزیشان را بیاره در سر دسترخانهشان بچینه. نه اینکه الله متعال رازق هست روزی میده، اما شرایطش را ما باید مساعد بسازیم، زحمت بکشیم، حکومت کار بکنه و سازمان ها باید کار بکنن. و در این قسمت باید بگوییم که نقش سازمان ها برای فعلا که اینا فعالیت هایشان را به تعلیق در آوردن، این یک در حقیقت به نفع بانوها کار کردن، به نفع کسی که از تصمیم اخیر حکومت افغانستان متضرر شدن، به خصوص بانوان، به نفع ازیا میتونه باشه. و از جایی که کمک ها هم قطع میشه، توقف داده میشه، او سر و صداهای ملت هم بلند میشه و سر و صداهای ملت امی هست که امون ضرب المثل داریم که میگه زور ملت زور خدا هست. بله، اما دیر موارد دی چه دلته د امارات له لوري نیول شوی دی، تصمیم نیول شوی دی، دیر هم دغه ملتونو چې غوړي د نغ نړیوال چې غوړي دی غوښتنه کړې ده خود دوی پر مخ باندې بیرته دغه دروازې نه خلاص شوی دی. اوس دلته د میرمن لپاره نه فڅ کې د لیش تاسو ولې دی د میرمن په نه باندې تمامې دلې شي اې دوی आवाज اوري د تو د زاورات شو شاید چې باندې نشي دا ټول مسائل په نظر کې نیول سره دوی نه فڅ به څه کې قطعا منابعی که فعلا حکومت استفاده میکنه، نه تنها حکومت افغانستان، تمام حکومت ها هم استفاده میکنن، کشورهای همسایه ما شما که استفاده میکنن، اونا هم به هر نحوی از جامعه ملل، از سازمان هایی که کار میکنن در حقوق بشر دوستانه، از اونا کمک میگیرن و حکومت افغانستان هم قطعا که در این راستا کمک میگیره. اگر مسئله کمک ها نباشه و اونا هم اختاریه بتن تا زمانی که شما در اینی کارا اقدامات یا تصامیم بعدی نگیرین، تصامیمتان تغییر دهین، ما کمک های خود قطع میکنیم. و این کمک ها قطعا که نقش داره بالای ملت، بالای حکومت. وقتی کمک میایه در او کمک خانواده مجاهد هم استفاده میکنه، خانواده غریب هم استفاده میکنه، تمام افغانستان بنابر تعبیر و بر آماری که چند سال قبل بود که 90% در افغانستان 90% مردم در فقر زندگی میکنن، خود 90% خو 10% فقط بزرگوی بودن که در حکومت قبلی بودن دیگه، بقیه خود تحت فقر هست قرار دارن. و کار سازمان ها، تصمیم سازمان ها بر توقف دادن قطعا که یک تأثیری داره در رفتار حکومت، در ای که برخورد دیگری حکومت یا ای که تصامیم خود را تغییر بتن یا به هر نحوی که میتونن سهولت ها را و یا هم آسانی ها را در تصامیم
اخیر خود اخذ بکنه. بله، اوس سوال من دلته ده، پختنه من دلته ده چې د حکومتونو مسولیت کدلای شي چې باید کاری فرصتونه برابر کړي، خپل لاتباو لپاره سهولتونه برابر کړي. هغه څه چې بیرته که دغه مسولیت د نړیوالو لوریا یا د قل افغانانو لپاره برابر شوه دی، پر دې باندې هم بندیز ولګول شي، ښایي دلته بیا د افغانانو روان ژوند، د افغانانو روانې ستونزې څنګه حلیدلی شي؟ خب قطعا وظیفه اصلی حکومت است که کار بکنه، اما متاسفانه شرایطی که امارت اسلامی گذاشته که در کدام شرایط کمک میکنه برای مردم، او شرایط مساعد نشده. تا ای که او شرایط مساعد میشه، مردم چیزیش از فقر و از گرسنگی خواهد مرد و چیزی هم بر هر نوع مشکلاتی، چیزی هم بر اثر فرار مغزها و فرار جوانان از کشور، کشور به یک خالیگاه و بر یک کشوری مبدل شد که شاید در 36 میلیون نفوس ما شاید 10 میلیون نفوس هم نمان تا زمانی که شرایط حکومت میخواد او شرایط برخواد. چیزی را در بحرها غرق میشه، چیزی در دریا غرق میشه، چیزی هم از فقر در اینجا میمیره و چیزی هم به هر نحوی دست به خودکشی میزنه. متاسفانه که وضعیت به همین شکل میمانه. پس پیشنهاد ما برای حکومت همی است که وقتی که ما سر شرایط کار میکنیم، کار خوبی است، کار بکنیم، اما در کنار ازی ما باید تا وقتی که خود ما شرایط را مساعد میسازیم باید کاری بکنیم که سازمان‌های بین المللی که اونا نقش عمده‌ای را در رفاه جمعی دارن، اونا هم از ما مایوس نشن و اونا هم از ما کمک‌های خود را قطع نکنن. و راه حلش همی است که سازمان‌ها هم باید همکاری خود را بکنن، قطعا از زوایای دیگری فشار وارد بکنن. اونا از طریق فشار وارد میکنن که باز هم فشار بر ملت افغانستان است، نه بر دولت افغانستان. و فشارهایی که وارد میکنن سازمان‌های بین المللی باید بالای حکومت وضع بکنن. مثلا میتونن که سفرهای سران حکومت را اونا بله ته په بندیزونو خبرم شویده که بندیزونو په دغه وسه شرایط کې نورم زیاتیږي، هغه امریکا وی یا نور د ملګرو ملتونو لورې وي، بیا دغه حکومت، حکومت ولی د حکومت سرنوشت، د حکومت آینده څه کېدلی شي؟ ځکه چې تر دې وړاندې هم بندیزونه لا په خپل ځای باندې پاتې شوي دي، که سفرونو باندې بندیزه، که په مشران باندې بندیزه. خپل امریکا هم ویلي چې دوی نوې پرېکړې، نوې تصمیم د افغانستان سره په خپل پالیسۍ کې راولي. خب اینجا هم رفتار دوگانه ای که کشورها دارن، یک رفتار دوگانه با افغانستان دارن. اینا گاهی اوقات داد از این میزنن که ما بر ملت افغانستان کمک همکاری میکنیم و گاهی اوقات داد از این میزنن که ما مخالف حکومت افغانستان هستیم، در حالی که اینا نه کمک میکنن برای مردم افغانستان و نه هم مخالف حکومت افغانستان هستن. شرایطی که، وضعیتی که ما مشاهده میکنیم که از یک طرف یک اقدامی میکنن کشورها، از طرف دیگر یک بیانیه دیگری میتن که اصلا رفتارشان با سخنشان اصلا توافق نداره. در یک در گفتار خود یک گپ را میگن، در عمل خود کار دیگری را میکنن. پس اگر واقعا شما دعای ازیر دارین که من بر ملت افغانستان کمک میکنین، خب شما کمک را بر ملت افغانستان بکنین. و کردین هم ما میبینیم که در سکتور صحی افغانستان کمک ها وجود داره، سازمان ها کمک میکنن و از اون طریق قطعا که نفعش بر حکومت میرسه، اما بیشتر نفعش بر مردم افغانستان میرسه. کسایی که در اونجا کار میکنن، کسایی که برای از اونا خدمات صحیح نمیرسه، برای از اونا خدمات ارائه میشه. خب بیاین باز هم کار کمکی که بر ملت افغانستان میکنید، شما ملت افغانستان را از دید بشر ببینید، شما ملت افغانستان را از دید حکومت افغانستان نبینید که وقتی حکومت افغانستان با ما تفاهم نمیکنه، ما ملت افغانستان را گروگان میگیریم. متاسفانه که این گروگان گیری که از یک طرف حکومت مردم گروگان بگیره و از طرف دیگر سازمان های بین المللی گروگان بگیرن، قطعا که این به ضرر مردم افغانستان است. و این ضرر نه تنها ای که اگر امروز برای افغانستان است، در گذر زمان سرایت میکنه، آثار و نتایج و پیامدهای از این برای کشورهای همسایه، برای جهان و در کل ما با این وضعیت میتونیم که منطقه را ما به یک بحران مواجه بکنیم. بله، په همدغه سازمانو کې کوم شمېر ښځو چې فعالیت درلود، څومره په هغه لورو پراتو سیمو کې دغه میرمنو لاسنیوی کړی دی چې هغوی بې سرپرسته پاتې شوي دي، یا نشي کولی چې په ښارونو کې یا هغه عاید چې باید دوی ترلاسه کړي، د همدغو موسسو د همدغو میرمنو لورې دوی سره مرستې رسېدلې، هغه څه چې اوس په ټپه ولاړې دي، د هغوی وضعیت څنګه کېدلی شي په داسې یو سوړ ژمي کې چې ممکن په ډېرو سیمو کې چې دوی فعالیتونه کول، هلته اوس هغوی بشري مرستو ته لاسرسی ونه لري؟ خب سازمان ها اگر واقعا اینا مدافع حقوق بشر یا مدافع حقوق زن هستند، قسمی که در وضعیتی در بحران کرونا آمد، سازمان ها همه اکثرا مردم به وظیفه نمی رفتن، ما امتیازاتشان بود. اینا هم تا زمانی که با حکومت افغانستان به یک توافق می رسن،
کارمندان زنی که در حکومت در سازمان ها کار میکنن، طبقه اوناسی که کار میکنن، اونا را میشه که از طریق کار ممکن در این وضعیت کار آنلاین هم انجام میشه. اونا کل کارشون بر اساس تکنولوژی که دارن میشه که یک خانم از طریق خانه کار بکنه. اما ممکن که دلشی چه آنلاین رسیده بشه زگه چه دوی سهوت اتل دوی سیمی کنترول ولی دوی سیمی سروی کل بیان امروز دوی تم راست کلی تو مسائل الکترونیکی که دلشی بشه مرسی آنلاین که دلشی کنه بعد سهوت سیمی تو دلار چه سروی دوی خب مواردی که در از طریق کار الکترونیکی میشه این کمک را باید سازمان ها بکنن برای کارمندایشان. وقتی که دو ازیر دارن که ما کمک میکنیم برای افغانستان، کمک به بشر است، اول برای کارمند خودت تو باید کمک بکنی. و امی تا زمانی که حکومت یا حکومت افغانستان با سازمان ها توافق میکنه و یا هم آنچه که سازمان های بین المللی میخواین او در حکومت دیده میشه، تا او زمان همکاری بکنن با بانوان که اگر اجازه نیست برشان که در ساحه برون، از طریق از طبقه ذکور خود استفاده بکنن و برای بانوان یک کمک هایی بکنن تا اینکه معاشاتشان را حد اقل تا تصمیم بعدی که از طرف حکومت افغانستان میشه امتیازاتشان قطع نشه. بله، خپل حکومت بیا وای چې مرسته نه باید سیاسي شي، وزلت مرسته سیاسي شي ودی کنه مرسته به مغه بشری مرسته پاتې شي دی نړیوال غوړ چې خپل مرسته جاری وساتي. خو فقط بعض دلته دا کوم احيانا نه وای چې محرم نوی موجود خزانه شي تللی، خو بیا په کوردن نه یو به نه محرم نه شي کول چې د خصوصي د مرسته رسوي دلته به د خصوص ضرورت پیدا کېدل شي کنه شي پیدا کېدل. بعض د مرسته سیاسي شي دی کنه سیاسي شي نه دی په خپل ځای باندې پاتې شي، فقط مشکل دا چې خصوصي د کار اجازه نشته. خب بس خو قطعا که بحثی که در افغانستان حکومت افغانستان بحث خود را تصامیم خود را گرفت، اینا تصامیمشان ممکن سیاسی نباشه، اما ای که افغانستان یک کشوری است که عضویت سازمان های بین المللی داره و افغانستان کشوری هست که رابطه خوبی با جامعه داره، با مردم داره، با کشورهای منطقه داره، با سازمان ملل داره، با سایر سازمان های بین المللی داره، ای ایجاب میکنه که حکومت افغانستان بعضی از تصامیم به شکل بسیار سادگی نگیره. اکثریت تصامیم حکومت و رهبری حکومت افغانستان بر اساس به شکل بسیار ساده هست، به شکل بسیار سبک نگر و سطحی نگر هستند که بیا این کار را میکنیم خیر هیچ گپی نیست. اونم در عامیانه میگیم که مردمی که طبقه روحانیت است بیشتر از سادگی استفاده میکنن، و متاسفانه این سادگی تا فعلا هم در بین رهبران حکومت و در بین امی طبقه وجود داره و این سطحی نگری و ساده نگری باعث میشه که بسیار کالای کلان، بسیار فواید بزرگی را ما از دست بدیم که در او ضرر برای حکومت هم از ضرر برای ملت قطعا هست. پس حکومت افغانستان به شکل ساده نه، هر چیز باید از دید مهم ببینه، هر چیز باید در حکومت از دید سیاست دیده شود. ما این کار را میکنم عواقبش چی هست، ما این کار انجام میدیم، این احکام را صادر میکنیم، وقتی که حکم ما صادر میشه ما باید پیش از پیش بسنجیم که در این واکنش ملت چی هست، واکنش سازمان های بین المللی چیست، واکنش کشورهای همسایه ما چیست، واکنش دین یا مسلمان ها چیست. قطعا تمام موارد را وقتی که اینا در نظر بگیرند خود از این سیاسی است، هر بحث و هر حکم سیاسی میشه و متاسفانه که مسئله سیاست را بیشتر در تصامیم در نظر گرفته نمیشه و بر اساس همو حکمت هایی که از دید خود میبینن بر همو اساس تصامیم گرفته میشه که امروز وضعیت کشور را به این تا اینجا کشانده. روز توی که ده حکومت تصامیم و ده حکومت مسئول پاته که دلت مرلت مهم که دلشی چه تا پریکر که ده خوانزوی بتاره و ده که ده بانتون بتاره و ده که ده خز و ده کار ده بندیس بتاره و ده پرت ده یا پیکت نپری وگری. خب اگر حکومت به رزی ادامه بده و امی مسئله که بند بودن مکاتب و دانشگاه ها بر روی محصلان طبقه اوناس است، اگر این وضعیت ادامه پیدا بکنه ما ممکن دوچار بحران جدیتر و قویتری شیم و تقاضای ما از حکومتی هست که اینا بیاین بر رزی تصمیم خود تجدید نظر بکنن، اما شرایطی که خودشان میخوان، شرایطی را در جریان سیمایی که ما پیش روی داریم، رخصتی که ما پیش روی داریم، در این شرایط خود را حداقل 50% یا 60% از این شرایط خود را هم مساعد بسازن تا اینکه بتوانیم و شاهد یک افغانستان مرفع باشیم. قطعا که بدون علم، بدون دانش، او هم در طبقه مهم جامعه که بانوان هست، قطعا که کشور یا جامعه دچار بحران جدیدتر میشه. دیر زت مننه مننه جان نسو صدش بس نقلی خرس مننه تو بند دور صد خغلی مار مختار نگزاد و چی مون سری بحث کرد را گرزو ده خبرونو دوام ته
د ژمی ورختونو او زیات واوري وریدو دی وات یو شمیر لوی لارې بندې کړې دي. د واوري زیات ورخت لامل د سالنګونو لوی لارې د باروډونکو موټر پر مخ تړل شوې ده. د ټولګټ وزارت او د پروان ولایت ځایي مسولین وایي چې ورختونه د سالنګونو بامیان سرپل او پکتیا سوداګری ضلع لري د تړل کېدو لامل شوي، خو ډاډ ورکوي چې د پرانیستو عملیات یې پیل کړي دي. د ژمی ورختونو او واوري وریدو له امله په هیواد کې ګڼې لارې د لویو موټرو پر مخ تړل شوي دي. عام خلک لویو لارو بندېدو ته اندېښمن دي او د ځینو لارو د ژر پرانیستلو غوښتنه کوي. پروان ولایت د امنیه قمندانۍ ویاند وایي په سالنګونو کې د واورې د ډیر ورخت له امله یا د لار د لویو موټرو پر مخ تړل شوي، خو په خبره یې هڅې روانې دي چې دغه لار ژر د بارونکو موټرو د تګ راتګ پر مخ خلاصه کړي. نو د واورې وریدو او د لارې د بندېدو خو همدغه یوه ستونزه وي چې د موټرو پر مخ باندې لاره تړل کیږي، او د دغه ستونزې د هواري لپاره هغه کومه مشینري چې هلته ده او یا هم سکواټوري چې هلته دي هغه انشاءالله چې فعاله دي او د مرکز څخه مرسته هم ورته غوښتل شوې وه. مرکز رسیدګي ورته کړې ده، ماشینونه ورته فعاله کړي دي او په ډیر زر توګه باندې هغه لاره خلاصي. ورته مهال د ټولګټ وزارت مسؤلین وایي د بامیان سالنګونو لویه لار، فرا کې د پرچمن لار، سرپل کې د قوم کوتل لار، پنجاب بازار او ابقل کرمان مسیر په ګډون یو شمېر نورې لارې د ټرافیکو پر مخ تړلې چې د خلاصون لپاره یې هڅې روانې دي. ټول وسایط د چاین او زنځیر په تړلو سره دواړو لورو ته تګ راتګ کولی سي. همدارنګ د دغې لویې لارې زیانمنونکې برخې د سالنګونو د ساتنې او څارنې ریاست پرسونل او ماشینري لخوا په کار کېږي، او د یادو وسایطو د ښه تګ راتګ لپاره ټیمونه په ساحه کې موجود دي ترڅو دغه لار په بشپړ ډول پاک کاری کړي. همدارنګ په بامیانو کې هوا لمر ده او د دغه ولایت په یو شمېر سیمو کې د واورې ورښت 18 سانتي مترو ته رسېدلی، او د یکاولنګ سړک او د بندي امیر سړک پاک کاری سوی ده. کارپوهان اندېښنه لري چې د لویو لارو بندښت به سوداګري او ترانسپورټ له خنډ او ځنډ سره مخ کړي او په بازارونو کې به د توکو نرخونو لوړېدو لامل شي. یا بارونونه کېږي، اکثریت سرکونه یا شهره دومره بندېږي او دا کولی سي چې دوه ستونزه رامنځته کړي. اول دا ده چې د تجارت تر مخه یو خنډ جوړېږي او په بازارو کې د توکو کمی رامنځته کېږي، او دا واقعا چې د نرخونو په بخش کې ډېره منفي اغیزه لري، او بل بخش د مسافرین، د مریضان او د خلکو د تګ راتک مشکلات زیاتېږي. یو شمېر خلک بیا په ژمي کې د لویو لارو د تړل کېدو څخه اندېښنه لري او زیاتوي چې حکومت دې ژر تر ژره د یادو لارو پرانیستلو لپاره هڅه وکړي. هغه خلکو ته په تمام معنا زیان رسولی سي چې اوس اقتصادي حالات ښه نه دی، او د مسؤلینو څخه مجدن غوښتنه هم دا ده چې دغه لویې لارې د ډیر وخت دپاره بندې پرې نږدي. دا نه یوازې د خلکو په ژوند منفي اغیزې کوي، بلکې د خوراکي او سون توکو هم منفي اغیزې کوي. یعنی د دې سره دغه توکي چې دي د دې نرخونه لوړیږي، او خلک چې دی د نور هم د فکر او ناچاری سره مخ کوي. زار باندې کانټور ولر ترسو هغه تجاران خپل نرخونه لوړن کی، ځکه یو خو هیوادوال زیات غریبانان د پکر سره مخامخ دي. نو غوښتنه مو ده چې بازار باندې کانټور لري او د نرخونو په کانټرول کې پوره هڅه وکړي. دا یادونه ده چې د هوا پیژندنې ادارې تیر ورځې د اټکل لمخې به د کابل په ګډون د هیواد په شل ولایتونو کې یو ونی ورخت وي، چې تازه د ورختونو له امله د سالنګونو لوی لارې په ګډون یو شمېر نورې لوی لارې د لویو باروډونکو موټرو پر مخ تړل شوې دي. راغلس په دې وروستیو کې که څه هم په کور دننه د برېښنا د پارچاوۍ ستونزه تر بریده پورې حل شوې ده، خو بیا هم هڅې پیل شوي دي تر څو تاجکستان سره پر شوي قرارداد د غزولو په تړاو باندې خبرو شي. دا چې تاجکستان به څومره دغه پرېکړې طلبۍ کو، یو دغه قرارداد به وغځوي، او تر څنګ هلته په کور دننه د صنعتي فابریکو روان وضعیت او بې برقۍ څومره ستونزې پیدا کړې دي. پر همدې موضوع سره په سټوډیو کې د اقتصادي او سیاسي چارشونکي ښاغلی شیراقه بیانځای دی. سلامونه بیانځای صاحب، خیر راغلی بهسته. وعلیکم السلام، مهرباني. خیر سمنه ابانزه سپاس لدې زه په لوچ تاجکستان سره مو د برېښنا تړون مسله شته. په اوسنۍ حالت کې څومره به تاجکستان دې تماده شي د حکومت تړون چې دا د یو کال یا نور یو کال څخه ډیر وخت لپاره دې تمدید کړي؟ اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، بسم الله الرحمن الرحیم. تر ټولو مخ تاسو ستاسو د تلویزیون کارکونانو ټول اوریدونکو لیدونکو ته سلامونه ونه کې هیله وړاندې کوم. ستاسو د سوال په اړه باندې ویلای شم چې کلک مقدمې ته لاړ شو ستاسو په اجازه. هغه دا ده چې
موږ اوس هیواد تقریبا مخکنی شل کاله خو پرېږده، دا روستني شل کاله هم په اشغال کې وو، یعنې تقریبا نیمه پېړۍ موږ په اشغال کې وو. او بیا د امریکایانو او د اروپایانو اشغال په ټریلیونو ډالر دلته راغلو، مصرف شلو، په هدر باندې لاړل. په کار خدا وه چې امریکایانو یو څه خودکفا پروژې موږ ډېر بندونه لرو، هغه یې ترمیم کړي وې، لا یې نور نوي جوړ کړي وې، او موږ ته یعنې خودکفایي رابخلې وې چې موږ خپله برق په خپله تولیدولې. حتی همدغه نورو ملکونو ته، د پاکستان یا د تاجکستان، ایران، نورو ګاونډي ملکونو ته باید برق ورکولی. ولې متاسفانه چې موږ خپله د دې نه برق اخلو، د دې په خاطر چې اشغالګرو موږ ته په قتل کې یو استهلاکي داسې یو دغه کې ساتلي وو چې باید لکه سره چې ماشوم ته شیدو نغه ورکوي، دغه بوتل ورکوي چې دا سکاو که بوتل نه نو خبره ختمه ده، ماشوم مړ دی. نو موږ په داسې حالت کې امریکایانو اشغالګرو وساتلو. یو تعداد خلک چې د دوی غلامانو هغه بلیونر او میلیونر جوړ کړل، مګر عام ډول باندې نه 90% خلک د فقر او تنګدستۍ او د برق د نشتون او د ټولو اسانتیاو نه بې برخې دي. نو زما نظر دا دی چې اول خو هغوی دا کار کړی وی، که هغوی ونه کړ موږ یې باید کړی وی. ضرورت دې نه وي چې موږ تاجکستان، ازبکستان، ولو که موږ سره ښه ګاونډیتوب هم ولري، موږ باید هغه څه چې پخپله جوړولی شو لري توانۍ، هغه ولې موږ په کار نه وی اچولی یا په کار وانه چو. نو اوس چې امارت نوی راغلی دی، یو کال یو نیم کال کېږي، په دې یو نیم کال کې دوی ته ډېرې نیمګړتیاوې مخته پرتې دي چې هغه باید پوره کړي. او حتی وایي تشه لاسه ته مې دښمن یې. نو پیسې هم چې کله امریکایان ووتل، ټول پیسې سې منجمدې کړې او سې ځان سره وتښتولې. حتی هغه کسان چې دوی په راس کې وو، هغو ته هم د یو کال دپاره دستور ورکړی و چې څومره وسه کېږي د افغانستان نه پیسې په هر شکل چې ایستلی شي وې باسي، هغه یې وکړل. دې وختو کې زه خپله حتی د دې لپاره راغلی یم، امریکا کې اوسېږم، یم د کونړ او امریکا کې استوګنه لرم، تقریبا 15 کاله کېږي هلته یم. د همدې لپاره موږ راغلو چې هم امارت اسلامي چې موږ ته خپلواکي ترلاسه کړل، او موږ ته اسلامي نظام په جوړولو کې کوشش کوي، او ډېر زیاتې ناخوالې او حتی ګمرکات او د ټولو ځایونو نه مشکلات موجود و، ټول په شخصي جیبونو کې لوېدل. و دوی دومره وکړی شو چې هغه یې راغونډ کړل، او اوس دولت خزانې ته لویږي. مګر زما دغه دا د سفارش امارت اسلامي ته چې دغه د ټولو شیانو نه چې روح د یو مملکت، حتی د یو کورنۍ، د یو قوم دپاره هغه برق دی. بل اوس اوس په همدغه اړتیا باندې غږیږو چې څومره مهمه کېدلی شي په هیواد کې برېښنا، ځکه چې پر همدغه برېښنا باندې ټول سیاسي او البته اقتصادي برخه چلېدلی شي. صنعتي فابریکې شته، هلته لوی لوی کارونه پر همدغه برېښنا باندې ترسره کړي. خو برعکس په افغانستان کې موږ ډېر کله د دې شاید پاتې شي چې د برېښنا پارچاوی وي، دغه څه دي چې بیا ډېر زیاتې ستونزې زېږول شي. اړتیا څومره ده، څومره مهمه برخه ده؟ ولا ډېر ضرور ده چې موږ او تاسې په هر شکل چې اوسې نه لرو، باید د ترکمنستاني کې، تاجکستاني، ازبکستان، د هر ځای نه چې وي برق باید راوړل شي، چې هم د فابریکو لوی لوی فابریکې بې تولیده پاتې کېږي، نه شي ګرځېده د شپې، د ورځې برق نه وي، د شپې راځي، هغه ته خلک هم په تکلیف دي. د دې لپاره به دا ښه وي چې امارت په هر شکل چې کېږي، د اوس وخت لپاره ایمرجنسی ورته وایي، که هر څه ورته وایي، هغه د خاطر هم باید د تاجکستان شرایط ومني یا ازبکستان، چې دا موجوده برق لا قطع نه شي. حتی د خلکو لپاره د شپې بخاري برق نشته، مثلا حتی چارجولو د کمپیوټرونو، د ټول شیان ارزښت کوس کمپیوټر دی، نو چې برق نه وي کمپیوټر هم کار نه کوي او نه چارجېږي، حتی ټلیفونونه. نو دا ټول برق ته ضرورت لري. او بیا د لوی لوی کارخانې لکه د فولادو کارخانې، نور د معدنیاتو کې لکه د مسو کان په دغه کې په لوګر کې چینایان سره قرارداد هم شوی، مګر د دې خاطر چې هغې برق ته ضرورت لري، برق هلته نشته په کافي اندازه چې صحیح هغه منرال په هغه صحیح میکانیزم باندې ترلاسه کړي، نو برق ته ضرورت یې برق نشته. نو د دې خاطر دې ضرورت لري امارت اسلامي، زموږ تاسې حکومت دی، حکومت د مور پلار مثال لري، بیا ښه حکومت خو بیا نو ښه مور پلار دي، او دی دي هغسې. نو دی کوشش وکړي چې په هر شکل چې کېږي، تاجکستان کې، د ازبکستان ټول ځایونه هغه موجوده دغه تمدید کړي، او که پیسې زیاتېږي کمیږي، باید اوس وخت کې وکړي او په آینده دپاره بندونه جوړ کړي. دغه اوسني بندونه چې جوړ دي، دا بیرته جوړ کړي، ترمیم یې کړي. نو په دې واسطه باندې کېږي چې موږ او تاسې تولیدات هم زیات شي، ټولې کارخانې هم په کار ولویږي. حتی چې برق نه وي نو خلک هم بېکاره کېږي، ولې چې هغه کارخانې د مجبور دي چې هغه ځینې خلک کم کړي، بیخي تر د کارخانو دروازه وتړي. نو دا ډېر ضرورت دی چې موږ او تاسې باید برق ولرو.
اوس دبام دغه برخنا د نشټون لکبله څومره کارخانه څومره فابریکو خپل فعالیت څخه پاتې راغلي دي دا غسه چې بیرته به په مستقیم شکل باندې په بازار په اقتصاد او د یو هیواد په اقتصادي چارو کې ډیر زیات خاند او ترڅنګ ستونزې پیدا کولی شي څومره ډیر زیات په کارخانه دي فابریکې دي چې فعالیتونه بند پات شي دي نو زه خو چې د هیواد نه بهر ما تقریبا د شپږ میاشتې کېږي چې راغلم د برق په خاطر راغلم مچ من کول کولای شو د کابل په شاوخوا باندې سولر بیسونه جوړ کو او دا لا خل شروع د کابل نه وکړو چې کابل خلک خود کفا او پرانا کې شپې ورځې تیرې کی او عین حال کې ټول کارخانه فابریکې تولیدی پروژې ټول د برق پر تاریخ دی او هم پرانا شي او په کار به ولويږي خلک هم د کار نه خلاص شي او به ورسته دا غزيږي ولایت ته ټول افغانستان هیواد ته نو دا د خاطر زه رالم ډیر کوشش وکړ تر ځینې لوی سرمایداران د نړۍ مسلمانان د سرمایداران اتحادیه و هغه ما تشویق کړی و چې دلته راشي تقریبا په 12 مختلفو سکتورونو کار وکړي چې هغې جملې نه یو هم برق و برق او آبي برق و سولر و د شمسي برق دا ټول مګر متاسفانه چې دلته وخت کوشي وشول او تقریبا شپږ میاشتې واوښتلې چې هغې ما ته خبر کړل چې حالات تقریبا په آخره کې د هغې ویل چې موږ ځینې سرمایداران د لاسه ورکړل ځکه هغې نشي کولی چې شپږ میاشتې منتظر پاتې شي او پر جلونو ډالرې دلته اوس ستونزه څه وه که څه هم تاسو ویلي چې ډېر شمېر داسې کسان ستاسو پاتې د حکومتي چارواکو په هڅه باندې هڅول شوي ول تر څو په افغانستان کې پانګونه وکړي هغه د برېښنا د تولید په برخه کې وي دې ته ورته د نورو اقتصادي چارو په برخه کې وي خو تاسو ویلي وخت کوشي وشله دلته وخت ضایع شلو د دغه وخت ضایع کېدو عوامل څه و د وخت عوامل دا و چې په ډېر بخښنې سره امارت داسې مسلکي کسان ډېر نه لري دوی د جهاد وختو کې په غارونو کې اوسېده په غرونو کې اوسېدل اوس راغلي دي حکومت ته د پخوانۍ ادارې تقریبا د دوی د خولې نه یو وخت یې پنځه لکه وي بل وخت یو بل مشر اته لکه پخواني مامورین وښودل چې اوس هم د امارت سره کار کوي او د امارت همغه مسلکي برخه ټول همدغه کسان چې پخوا ادارو کې کار کوي اوس دلته اوس هم کار کوي د هغو په لاس کې دی او د هغو په واک کې دی نو په یو شکل اشکالو نه پوهېږم چې هغه امارت وبخه د هغه پخواني حکومت د اوسني مامورین چې کوم دي چې هغو نه غوښتل د شا د خوانه ورسره داسې دستور ورکړل شوی چې باید لویو پروژو مخه ونیسئ ته د برق او دا خو ټول نه مهمې دي او یا دا چې هغه معاشونه چې دی پخوا مثلا څلوېښت زره پنځوس زره وادي مامور درلوده اوس بیچارهګان شل زره پنځلس زره هم نه لري نو یو قسم ته مایوسي هم لري یا کوشش کوي چې نن کار سبا ته پرېږدي او سبا بل سبا ته پرېږدي او مشران طالبان چې دي هغه په دې شیانو نه پوهېږي نو کار یې ټول دوی ته سپارلی دی او دوی ځینې کسان یې داسې دي چې نه غواړي چې غټې پروژې راشي او افغانستان خودکفا شي او د امریکایانو د اروپایانو د مالی بندیزونه یو خواته شي یعنی هغه پرې ونه لګېږي نو دغه د خاطره هغې یو قسم ته مونږ دا کار ډېر کوښښ وکړو مګر نتیجه ور نه کړه هغه پشا شو د برېښنا د بندونو جوړول مسله څومره مهمه کېدلی شي همدغه پانګوال چې تاسو پرې بحث درلود هغه که خارجي پانګوال دي که خپل افغانان دي او په بهر کې میشته دي څومره رول پکې درلوبولی شي چې هلته راشي دې بندخونه دې جوړ کړي د برېښنا د تولید په برخه کې دې کار وکړي څومره لاس ورکولی شي حکومت سره د برېښنا د تولید په برخه کې ځکه چې موږ تر اوسه پورې له ګاونډیو یو شمېر سیمې ودونو نه د افغانستان لپاره برېښنا په قرارداد تر اخلو نه ډېره ښه پوښتنه دی وکړه زه حتی په همدې خاطر موږ رالو یا نور سرمایداران هم موږ تشویق کړو چې راشي دلته سرمایه ګذاري وکړي او په خپله دغه د شیخ دلاور مولوي صاحب د یو کمیسیون جوړ کړو چې دی په راس کې قرار درلوده چې بهرني افغانان او حتی هماغه افغانان نور امریکایان اروپایان چې هغې دلته سرمایه ګذاري کول لپاره آمادګي لري هغې راشي نو موږ تشویق کړې رام پاڼې موږ په خپله د هغې د ترجمان په حیثیت یا د هغې د نمایده په حیثیت دلته امارت سره ډېر کار وکړو مګر امارت د دې د خاطره چې یا په کار نه پوهېږي او یا هغه کسان چې پخوانۍ ادارې ورسره دي هغې کار مخې ته وړي هغې نه غواړي چې کار وکړي نو په دې خاطر باندې موږ د مشکلاتو ستونزو سره مخ شو او هغه سرمایداران بېرته په شا لاړل بل اوس دلته په افغانستان کې بیان ځای صاحب که څه هم تاسو ویل چې نوي راغلي سي ممکن شاید ډېر زیات معلومات ونه لري کوم شمېر برېښنا چې ورکول کېږي دغه فابریکو ته دغه صنعتي پارکونو ته څومره ورته بسنه کولی شي په څلوېښت ساعتونو کې که هغه اندازه برېښنا چې دوی ته ورکول کېږي ممکن ورته کافي وي که نه یو صنعتي پارک یو صنعتي خونې صنعتي فابریکې دوی په ډېره کچه باندې برېښنا ته اړتیا لري تر څو خپل تولیدات باید ولري بلکل دا ډېره ښه پوښتنه تاسې وکړه ما مخکې هم دا خبره وکړه چې برق نه وي نو ټولې تولیدي کارخانې او پروژې او حتی دفتر او شخصي کوم بزنسونه چې دي دا ټول بندېږي
برق دستل که روح د انسان چې روح ده برق د یو ملکت دپاره د یو ټولنې دپاره د روح مثال لري او بیا خصوصا په دې یویشتمه پیړۍ کې دا خو بیخي ضرورت دی ځکه ټول شیان په برق باندې او په کمپیوټر باندې سنبالېږي حتی شخصي کمپیوټرونه هم بیا د برقه کار نه کوي نو دا ډېره ضرور ده سفارش کوم دی ستاسو تلویزیون د لارې د امارت مشرانو ته چې په هر شکل د اشکالو دی کې له شان تجدید نظر وکړي حتی هغه کسان چې په دې دفاترو کې کار کوي او هغې باندې وګرځي چې دا قسم د غټو پروژو مخه ونه نیسي نو دا چې سرمایداران راځي او دلته خودکشي وختکشي کېږي او هغې بېرته په شا ځي نو بیا به کله یو بل سرمایدار زړه وغواړي چې راشي افغانستان کې سرمایه ګذاري وکړي وه دویم د امنیت په باره کې هم خبره ده چې ورځ په ورځ باندې امنیت هغه څومره چې طالبانو لاپې کولې چې موږ به ډېر امنیت نیسو بیا هم ځینې واقعیت راځي چې د سرمایدارانو د راتګ مخه نیسي هغې فکر کوي چې دلته لاړ شم او هلته سرمایه ګذاري وکړم پیسې مې د منځه لاړې نه شي یا بیخي څوک یې ونه خوري مې خپله ژوند ته خطر پېښ نه شي نو په دې خاطر هغې نه راځي امارت باید ډېر جدي ګامونه واخلي او هغه کارونو ته اولیت ورکړي کوم لکه چې ډېر ضرور دی لکه برقو دې ته ورته شیان دا حتی دغه د مکاتبو بندېدل د جنکو دپاره یا په دفترو کې د جنکو د ښځو کار کولو په اړه باندې دوی باید دا چاپېریال جوړ کړي داسې نه ده چې صحیح ده موږ اسلامي ملک دی موږ غواړو چې اسلامي نظام عملي شي موږ نه غواړو د ډیموکراسۍ او د سیکولریزم په حساب باندې دلته خپلې دفتر یا نور کارونه مخې ته بوځو موږ کوشش کوو چې د همدغه اسلامي نظام لاندې چې موږ مسلمانان یو موږ اسلامي نظام غواړو اسلامي نظام بالکل مکمل نظام دی په کار خدا و چې امارت اسلامي اول اساسي قانون جوړ کړی وی او د اسلامي اساسي قانون د مخ نه هر چاته هر نهاد ته لایحه ورکړې وی چې دې لایحې د مخ نه به تاسې مثلا د افغانستان ټول کارونه مخ ته وي خصوصا هغه مسلکي ادارې لکه برقو زراعتو صحتو دا مسلکي شیان دي چې باید هم د یو خوانه خلک ورته وروزل شي مکاتبو دپاره موږ د جنکو مکتبونه چې بند شي نو چې څلور کاله بند پاتې شي نو بیا هېڅ جنکۍ نشته بیا جنکۍ په دفترو کې کار جبرن نه شي کولی ځکه چې هغه مسلکیت نه لري نو دا اول ضرور ده چې دغه تجدید نظر وشي د جنکو مکاتب بیرته آزاد شي او په عین حال کې دغه بعضې پروژو ته لکه د برخو دې شیانو ته د زراعت په باره کې اولیت ورکړي او کار ورباندې وکړي همیشه ورباندې د دغه لاندې ونیسي د فکر کولو د پراسینګ دپاره چې پراسینګ لاندې ډېره زیاته مننه ژوندې صاحب زاستا داسې پاسته راغلې مننه د چهارشنبې کې ښاغلی شیرقا بیانځی و چې موږ سره بحث وکړو سمدما تر دې مرسته خبرونو دوام ستړی مشه د خبرونو دوام ته خره خلاص په هرات کې د مروغتیا ریاست له سلګونو کسانو ازموینه واخیسته دغه ازموینې چې 1300 کسانو پکې ګډون کړی و د روغتیا اړوند د نرسنګ او قابلګۍ سلبي بستونو لپاره واخیستل شوه د ازموینې ګډونوال وایي چې بستونه کم دی خو د ازموینې ګډونوال زیات دي او له مسؤلینو غواړي چې دوی اړوند برخو کې په دندو وګماري په هرات کې د حوزوي روغتون امیریت له 1300 تنو څخه ازموینه واخیسته په دې کسانو کې 55 سلنه میرمنې او پاتې نارینه دي چې له ډلې به یې 44 کسان بریالي شي دغه بستونه چې 40 د نرسنګ او 4 نورې د قابلګۍ په برخه کې دي پایلې به سبا اعلان شي مجموعا 44 بسته خالی بود و پروسه بر اساس طرز العمل اداره خدمات ملکی و همچنان منابع بشری ولایت هرات طی مراحل انجام شده در حدود 1320 نفر که شامل مرد برادران و خواهران می باشند واجدین شرایط شناخته شدند و در حدود 44 نفر اینا شامل سیستم و تشکیل خواهد شدند پروسه به گونه شفاف از انجام شده الحمدلله د ازموینې ګډونوال زیاتې چې بستونه کم دی او د امتحان ګډونوال زیاتو دوی غوښتنه لري چې عامې روغتیا ریاست دې ورته اړونده برخو کې دندې ورکړي توقع ما همینه که بیشتر چون زیاده خانم دخترایی که مثلا رشته قابلگی نخوندیم ولی وظیفه خیلی کم پیدا میشه با ما خیلی دیگه اعلان هم بستایی هم که اعلان میگذارم خیلی کمه مثلا دو بست سه بست تعداد هم که امتحان میگیرن از 500 تا بیشتره به این خاطر اگه تعداد بستا زیاد باشه یا ای که شارلستا کم بگیرن اوت یعنی زیادتر چانس ما بالا میره اگر در میشه صد بست میره قابل ها میبوده خیلی میتونست موثر واقع شد این رقابت دیگه از این 600 نفر 4 نفر فکر میکنم که انتخاب میشه نمیفهمم آمدگی زیاده گرفته بودین انشالله که پارتی و پارتی بازی نباشه
ګډونوال د اسلامي امارت غوړي هغه کسان چې ازموینه کې نه بریالي کیږي هغوی ته د هم د کار کولو زمینه برابره کړي. خواستم از دولت اینه فراهم کردن کار برای خانم ها در سطح ولایات و خصوص به ولیس ولی ها. خیلی از قابل ها صاحبایم ندارین قابل ها بیارن برای ولیس ولی ها. شرایط خیلی برای ما محیایه و ما امیدواری 100% داریم که انشالله ما بتونیم برای جامعه خدمت. د عامې روغتیا ریاست د مسؤلینو په خبره په هرات ولایت کې د روغتیا په برخه کې د متخصصینو او ټرینرانو تشکیل کم دی او زیاتی چې په نږدې راتلونکي کې به بستونه اعلان کړي. یک تعداد بستهای متخصصین یا ترینرها بستهای خالی هستند. یک تعداد افراد نسبت به مشکلی که داشتن یا ترک وظیفه کردن حضور ندارند. این بستها مطابق با دستورالعمل وزارت صحت و از طریق ریاست اکمال تخصص وزارت اخذ میشه که هم پروسیجر خود خود داره و اعلان میشه. متقاضیان به وزارت صحت و درخواست خود ارائه میکنند. بستها بستهای ترینری و متخصصین در اکمال تخصص وزارت انجام میشه. د یادونه وړ ده چې په هرات کې د اسلامي امارت د راتګر وروسته د دویم ځل ده چې د روغتیا برخه کې بستونه اعلانیږي او په سلګونه کسان ازموینه ورکوي. کندهار کې د زعفرانو ازمایښتي کښتونو مثبته پایله ورکړې خو کروندګري بازارموندنې غوښتنه کوي. مسؤولین وایي سږ کال د دغه ولایت په شپږو هغو ولسوالیو کې د زعفرانو ازمایښتي کښتونه شوي چې وړاندې پکې نشه یي توکي کرل کېدل. د کندهار د کرنې اداره وایي چې د زعفرانو له کښتونو سږ کال حاصلات هم ترلاسه شوي خو کروندګر بیا خپلو حاصلاتو ته د بازارموندنې غوښتنه کوي. 55 کلن محمد اسماعیل د کندهار د دامان ولسوالی صاحبزاده کلاچا سیمه کې پر یو جریب ځمکه د زعفرانو کښت کړی. محمد اسماعیل وایي وړاندې پر خپل ځمکه تاریا کرل خو سږ کال یې د زعفرانو کښت ترسره کړی چې ښه پایله یې ورکړې. نوموړی وایي د زعفرانو د حاصلاتو لپاره دې کندهار کې هم بازارموندنه وسي. کوم کور د اقتصاد لپاره په دا خاطر چې موږ تاریاک بند کړله د زعفرانو وکرله زعفرانو نتیجه راکړله وسه مارکیټ موږ نه لرو راته پراته دي پر چا خرڅ کړو. موږ مپلسه یو پیسې نه لرو زعفران کور راته پراته دي سړی نهسه چې رایې نیسو. مارکیټ نه لري د داسې مارکیټ زمینه موږ ته برابره سي لکه د ایرات ته. نو بس موږ کار سمیږي د خیره. نو شش کال اول کال و دنیا نه دي کړي انشاءالله پر کال خیره په کیلوګانو کې شش کال یې په سرو وکړه. د کندهار په خاکریز، میوند، ژړی، پنجوایی، ډنډ او دامان ولسوالیو کې پر شاوخوا 130 جریبه ځمکه سږکال د زعفرانو ازمایښتي کښتونه ترسره سوي دي. د دغه ولایت د کرنې او مالدارۍ اداره وایي د زعفرانو ازمایښتي کښتونه کندهار کې مثبته پایله ورکړې چې ورڅخه حاصلات هم ترلاسه سوي دي. د کندهار د کرنې ریاست د کرنیزو حاصلاتو د امیر په خبره تازه راچېدونکي کښتونه به دغه ولایت کې د کوکنارو او نورو نشه‌یي توکو د کښتونو بدیل وي. د هالنډ کمیټې له طریقې څخه مو د بزګرانو سره په مختلفو ولسوالیو کې د سلو کروندګرو سره په حدود د سل جریبه شاوخوا کې زعفران توضیح کړي دي چې ښه حاصل پی جریب څه اندازه کم کیلو حاصل لرو چې ښه نتیجه لاسته راوړې ده. بلخوا بیا د کندهار د کرنې ریاست د بومي نباتاتو امیر وایي له ځینو مرستندوی بنسټونو سره د کندهاري زعفرانو د حاصلاتو د پروسس او بازار موندنې برخو کې کار کوي. نو موږ د نورو بنسټونو سره په ارتباط کې یو. خدای دغه بنسټونو په توسط باندې ودې ته مارکیټ په بازار موندنه وسي او ښه پروسس وسي چې په آینده کې د بزګرانو اقتصاد هم قوي سي او ژوند هم سم سي او دغه کښت زیات ترویج وسي. د معلوماتو پر بنسټ تیرو کلونو کې پر 80,000 جریبه ځمکه کندهار کې د کوکنارو او نورو نشه‌یي توکو کښتونه ترسره کېدل چې د اسلامي امارت په راتګ سره یې پر کښتونو بندیز لګول سوی. قدرت الله رضوان، شمشاد نیوز، کندهار. د کندز امنیه قمندانۍ پولیسو د وسلوالو غلو اته کسیزه ډله ونیوه. یادې ډلې لس ورځې وړاندې له یو صرف څخه 50,000 ډالره او څه باندې 2,000,000 افغانۍ تښتولې وې. نیول شوي کسانو په خپل جرم اعتراف کړی او منلې ده چې د طالبانو په نوم یې چک پوینټ اچولی او له صرف یې پیسې واخیستې.
دا هغه له لاسه تللي بنډلونه وو چې څو ورځې وړاندې د کندوز تخار پر لویه لار د ملا کریم سیلبورت سیمه کې د غلو اته کسیز باڼ له صرافانو اخیستي وو. د دغه پیسو ټول مبلغ اویا لکه افغانۍ او 50,000 امریکایي ډالر کیږي چې شاوخوا لس ورځې وړاندې وسلوالو غلو له صرافانو اخیستي وي. د کندوز امنیه قمندان قاری بختیار معاز ولسونو او سوداګرو ته ډاډ ورکړ چې پر زورواکو غلو او رانکارو ډلو یې د جون حلقه ورتنګه کړې او د سر پورته کولو ته به یې پرې نږدي. نه نفری باندې تاسو معلومه ده خپل اعتراف کې مو ویلې صرافانو باندې لاره جوړه کړې وه. یو اویا لکه روپۍ ترې اخیستې وي او 50,000 ډالر هغه مو تر ونیول. خپلو صرافانو ته خپل شی تسلیمیږي او نور دوی د شریعت منګولو ته سپارل کیږي. څه چې شریعت جزا هغه به ورکول کیږي. د کندوز ولس او سوداګر مو ته دا پیغام ده چې انشاءالله تاسو شپه ورځ خپل تجارت خپل روزګار په ښه طریقې سره شپه ورځ کولی شئ. که څوک تاسې ته مثال په غلطه سترګه ګوري یا د تاسې هغه امنیت اخلالوي دغه به جزا وي، داسې به نیول کیږي او شریعت ته به سپارل کیږي. د غلو دغه باڼ په خپل جرم اعتراف کوي او وایي دا یې لومړی ځل دی چې د پیسو غلا کوي او له اسلامي عمارت د عفوي غوښتنه کوي. اسلامي عمارت نه دا غواړو چې بس دا اشتباه مونږ شوې ده، مونږ دا اشتباه کړې ده. نو څه شی اسلام وایي چې شریعت وایي هغه به مونږ جاري کړو. مونږ څه وایي کارو یو دا چې مونږ سره همکاري وکړي دا حوالي نه پیرو چې مونږ دا کار وکړو. پیسې ما ترا کړلې وای زاد سره واخله او بس پیسې توزیع کړلې. ټول ملګري بلو کورو خو لاړ. ما په ژوند کې دا کار نه دا کړی، دا اولین کار د بیخي په پیمانه يم. بیخي ډیر زیات ما شش لک افغانۍ راسته 2,000 ډالر د دیوانو لایګي اسید. ما اسلامي از اوزه پنجم گرفت. صرف چې دغه پیسې تختول شوې وي لام یو قمندانې خوښ دی چې له لاسه تللې پیسې پیدا او بیرته په لاس ورکړل شوې. چند روز قبل از طرف از سورقین از کسایی که در مسیر رای تخار کندوز که در منطقه سیلبورد ملاکریم چند تا سورقین که با لباس امارت چک پوین انداخته بودن مرا استاد کردن و موتر مرا گوشه کردن و همون مقدار پولی که همراه ما بود با مبلغ 1,30,000 دلار جمله پیسه که 71,000 افغانی و 50,000 دلار بود اینا همراه خود بردن. با همکاری قماندان صاحب امنیه و ارگانهای کشفی پول از پیش از اونو به دست آوردن. کندوز کې په داسې حال کې د وسلوالو غلو دغه باڼ نیول کیږي چې ویل کیږي یو شمیر کسانو د اسلامي امارت له نامه په ګټه اخیستنه د دغه غلاو لپاره چک پینټ اچولی وو چې د غلاو وروسته د امنیې قمانداني لخوا ونیول شول. امنیې قمانداني وایي په کندوز کې د جنایي جرمونو او غلاو کچه نږدې صفر ته راټیټه شوې ده او په دې تور یې ګڼ کسان هم نیولي دي. عبدالله ساحل، شمشاد نیوز، کندوز. په ننګرهار کې د وسلوالو غلو یوه ډله ونیول شوه. دغه اووه کسیزه ډله ننګرهار استخباراتو منصبینو د عملیاتو په لړ کې نیولې ده. د ننګرهار استخباراتو ریاست په رالیږلې خبر پاڼه کې ویني چې ځواکونو په بهسود ولسوالۍ کې د یو لړ کشفي راپورونو پر اساس عملیات کړي او یاده ډله یې نیولې ده. د وسلوالو غلو دغه اووه کسیزه ډله د حکومتي ځواکونو له نوم استفاده کوله او هغه مهال ونیول شول چې یو کور ته د غلا لپاره ورغلي وو. نیول شوي کسانو سره 15 میله وسلې، یو فیلډر او یو توري ډول موټر هم نیول شوي او په خپلو جرمونو اعتراف کړی دی. یاد وسلوال غله د کندهار، بلخ، کابیسا او ننګرهار ولایت اوسیدونکي دي چې د جوړ شوي پلان له مخې له کابل څخه د کور ته د غلا په موخه راغلي وو. د پکتیا ریبزازوی اوسیدونکي شکایت کوي چې د سړک خرابوالي له امله ناروغان په وخت روغتون نشي رسولی. تاریب اوسیدونکي وایي د دې سړک چارې د تېر حکومت پر مهال سوزله په قرارداد ورکړل شوې خو بشپړې نه شوې. د ریبزازوی ولسوال بې وایي چې اړوند منصبین ورته ډاډ ورکړی او د نوي کال په پیل سره به د سړک جوړېدو چارې پیل شي. د پکتیا ریوب ځاځی ولسوالۍ اوسیدونکي وایي چې د مخکینی حکومت پر مهال څو ځله د ریوب احمد خیلو سرک جوړېدو قرارداد وشو خو د بیلابیلو لاملونو له مخې چارې پیل نه شوې. دوی له اسلامي عمارت غواړي چې د دغه سرک جوړېدو لپاره د بودیجه ځانګړې کړي. ډیر د افسوس خبره ده چې دغه کوزي خوام سرک پوخ دی او باري خوام پوخ دی او دا منځ کې پاتې شوی. متاسفانه هغه کوم د مشکلاتونه پاتې شوی او د جمهوریت وخت کې هغې ته به د موږ اشاره نه کوو خو ډیر مشکلاتونه لرو. نو موږ د حکومت نه او د مسو نه دا غوښتنه کوو چې موږ ته د سرک ورغولی شي. پخوا وعدې موږ سره سوي دي خو هغه بیا ماسې نیمګړې پاتې دي او اوس کارونه په ټاپې درېدي.
داریو بوسیدون کی وای چې دا سرک خرابوالی لکبله لا غنو ستونزو سره مخامخ دي او ډیری وخت بیړنی ناروغان پر وخت ګردی زو چمکنیو رختونونو ته نه رسیږي. داریو بولسوالی او پر نفسه ولسوالی ده او دی امدخیلو ناتر زادیاریو با پوری سرک خام ده خلق دیر پا ستونزو که دی دیر پا مشکلو که دی اکثر مریضان دی چی دیاریوب نمرکست انتقالی گی اگو خپل جون دیلا سویر کرد. داریوب زادزای ولسواله سرپرست و بیدالله زاکیری وایی چی اردوان مسئولینو دا سرک دا جوڑی دو داد بر کرده یا دا نوی کال پا پایل سربای چاره پایل شی. در تیر چپالون سکم دا پروژه و منظور سوی دکو کار ندهی بانی سوی پا اینده که با انشاءالله العزیز داغ سرک در دنده پتان در دو سرکی سه بیاد اریوب تر ولسوالی پوری در سرک بانی با کار شروع کیجی در سرک با پکیجی انشاءالله العزیز که در لاپاک رضا و پلند والکی که در لیسیس کاری شروع سی تیرو کلونو که اریوب زادزای ولسوالی که دو سرکونه پا پاخه و اساسی دول جوڑ شوی خو خلقوایی چه اسلامی امارت دی لحمد خیلو سر دغا نخلون که سرک جوڑ او دادوی دالار استون زده پا بش پل دول هوارکری. حکمت نیاسای شمشاد نیوز پکتیا. بلخ که در لبنیتو یوی کارخونه که لسکونه کسان پا کار بختی در لبنیتو دی کارخونه مسئولین دی ولر سونز شکایتون لری اوائی کملا تروشی پانگوانه بزیاتا و بحر تا بسادرات ولری پا کور دننا دا کاری فرصتون مندلو لپار غختنی دی. بلخ چی دا افغانستان دا نورو ولایتونو پا پرتلا دا کارخونو شمیر پا که زیاد دی زرگونه کارکون که پا که پا کار بخت دی. بلخ ها مزار شریف خار که دا لبنیات و یوی تولیدی کارخونی مسئولان وایی کملا تری وشی دا هیواد سر بیره با بحرانوی هیوادونو تا هم صادرات ولری. در مدودی 30 نفر اینجا ما همکار داریم کارمند داریم و در مدودی 3000 خانواده ما از پیشان شیر جمع میکنیم در صورتی که شیر باشه. که متاسفانه شیر بسیار کم شده نسبت مشکلات اخیری که در کشور رونما شده که از آن جمله میتون یاد کرد از خوشسالی بلند رفتن قیمت مواد خوراکی حیوانی. یو شمیر کارکون که چی پا دی کارخونه که پا کار بخت دی خواه دی وای چی پا وسنی بد و اقتصادی شرایطو که ورتا ده کار زمینه برابر شوه او دلا نور و فرصتونو ده پیدا کولو غختون کی دی. دولتی را میخواییم که زمینه کاری از مردم زیاد پیدا شود و از مردم کارش پیدا شود، ما فابرکه ایجاد شود، زمینه کار زیاد شود. باز از دولتی را میخواییم که ما در تولید میکنیم 1501 تولید داریم، روز شیر کم بود داریم، از دولت میخواییم شیر ما زیاد شود، تولید ما زیادتر شود. از اول وقتی که ما آمده بودم کار بسیار خوب بود، حالا که نه زمستان آمده است و شیر کم است، تولیدات کم شده، مثل سابق نیسته. سندکاران وای ده خام و مواد و کمخت، ده لور و تکسون اخیستل، ده حیوانی خورو لور والای، هیواد تا ده بحرانوی لبنیات و واردات، او روستایی که وچکالی هغت سدی چی، پا کردنن ده سندکاران و فابریکو چختنان و لستونزو سر تکوی. ظرفیت فابریکی ما 20 تن است. اگر شیر یا باشه تا 8 تن ما میتونیم که پروسس کنیم. تا یک نیم سال پیش ما 7 تن 8 تن پروسس میکردیم، اما در بی اواخر در بی 6 ماه 7 ماه اخیر شیر بسیار زیاد پایین آمده. دلایلش هم تا جایی که ما سروی خود انجام دادیم دیدیم دلایل اصلیش خوشسالی است، بلند رفتن مواد خوراکی حیوانی است، تلف شدن حیوانات است. وړاندې له دې کابینې پریکړه کړې وه چې په ټولو دولتي ادارو کې باید له کورني تولیداتو استفاده وشي تر څو کورنۍ صنعت وده وکړي. په کور دننه د فابریکو څښتنان او سوداګر هم له حاکم چارواکو د کورني صنعت لا ودې لپاره د همکاریو او مرستې غوښتونکي دي. روح الله روحاني، شمشاد نیوز، بلخ، مزار شریف ښار. پاون وزارت ته په منصوب خپور شوی و مکتوب کې له شپږم ټولګي ښکته د ښوونځیو پرانیستلو پریکړه شوې. دغه مکتوب چې په ټولنیزو رسنیو کې لاس په لاس کېږي له لومړي تر شپږم ټولګي نجونو ته پکې ښوونځیو ته د تګ اجازه ورکړل شوې ده. یاد مکتوب دغه راز ولایتي مسؤلینو ته هم شوی چې له شپږم ټولګي ښکته نجونو پر مخ د ښوونځیو دروازې پرانیزي او کورسونو کې مخ خپلو زده کړو ته ادامه ورکړي. تر اوسه سلامي مرات رسما د دې مکتوب په اړه څه نه دي ویلي. پاون وزارت ته منصوب دغه مکتوب داسې مهال صدر شوی چې د هېواد په څو محدودو شمېر ګرمسیر ولسوالیو ولایتونو کې سربیره په ټول هېواد کې د ژمي درې میاشتې ښوونځي رخصت وي.
ناروی کډوالو شورا پلان لري چې په روان کال کې د ولک افغانانو سره مرسته وکړي. یان انګلند پرون مخام په یو ټویټ کې ویلي چې دوی په دې شرط بیرته د خپل خیر ښېګڼې چارې پیلوي چې اسلامي امارات د دوی ښځینه کارکوونکو ته د کار اجازه ورکړي. انګلند پرون خبرداری ورکړی که د نادولتي موسسو د ښځینه کارکوونکو د کار بندیسه دوام ورکړي، شپږ میلیونه کسان به له قحطۍ سره مخ شي. یان دغه راز ویلي چې دوی پرته د ښځینه کارکوونکو له کار خپلو فعالیتونو ته دوام نشي ورکولی، او که دغه پرېکړې غځېږي شپږ میلیونه ماشومان به له زده کړو بې برخې وي. افغانستان ته د یو شمېر اسلامي هېوادونو دیني عالمان راغلي پلاوي کابل کې دي او له لوړ پوړو چارواکو سره یې لیدلي دي. دغه پلاوي د ریاست الوزرا اداري مرستیال مولوي عبدالسلام منافي د مصر، سودان، لیبیا او فلسطین هېوادونو له دیني عالمانو سره لیدنه کړې. په دې لیدنه کې یادو علماو اعلان شوې عمومي بښنه ستایلې او ویلي دي چې عمومي عفو په افغانستان کې د زرګونه کسانو د ژوند د ژغورنې او په ټوله نړۍ کې د مسلمان امت د خوښۍ لامل شوې ده. د مصر، سودان، لیبیا او فلسطین هېوادونو دغه دیني عالمانو تر دې وړاندې د اسلامي امارات نورو لوړ پوړو چارواکو سره هم کتنې درلودې. په همدې سره مو خبرې ټولګه هم پای ته رسېږي. له ملکې مننه.